سلامونه پخیرونه ګډ مارننګ سحر مو پخیر او ورځ مو نیک مرغه څنګه تاسو ټپ ټاپ په مزه کې لیدونکو د پخیر پښتونخوا یو بل مزار اپیسوډ سره دا وخت تاسو موږ ګوره نیک پنیغه د هم پښتو ونه او یقینا نند نه هي رز دا د ټیوزډے رز د نن تاسو موږ پروګرام کې بلا بلی برخې لرو چې کی ډی زبردست ملمانه چې کوم دی هغه پر راځي په ځینو ټاپکس موږ خبرې کوو خو تاسو موږ چې دین نو لایف کال کولی شي زموږ پروګرام کې برخه اغستلی شي هغه د پاره زموږ نمبر سیدی هغه تاسو په سکرین باندې ښکاریږي دغې نه علاوه که تاسو زموږ نمبر بیزی ملاوي کی نو تاسو کولی شي چې تاسو موږ ته واتس اپ میسیجز وکړئ هغه واتس اپ نمبر چې دغه تاسو په سکرین باندې ښکاریږي او که تاسو بیا واتس اپ میسیج هم نشي کولی یا نه کول غواړئ یا لایف کال تاسو نه ملاوي نو تاسو موږ ته ایمیل هم کولی شئ زموږ ایمیل اډرس چې هغه هم تاسو ته ښکاریږي ښه نو د پروګرام په شروع کې تاسو ته معلومه ده چې زړیلې تاسو رزنی معلومات چې کوم چې نن تاریخ چې دی نن ډیټ کې څه شوي دي سم مهمې خبرې دي نو هغه زما همکاران چې کوم دي هغه تاسو لپاره راوړي نو راځي چې تاسو سره نشي کوم چې نن خوراک څومره زیات مهمه دی بیا پاک خوراک ډیر زیات مهمه دی که تاسو ګورئ نو اکثر ریسټورنټس چې موږ لاړ شو کله کله دا سیزونونه موږ خوراک وکړو چې هغې نه موږ ته بیماری چې کوم هغې نه موږ ته بیماری جوړه شي زما خپل یاد چې ما یو ځل بهر څه خوراک کړو ظاهر خبره ده موږ جنکې زموږ دا چنه چاټ او دهی بړلي او دا سیزونونه ډېر خوښي خو ما د دا ځای نه خوړو چې هغې نه پس هغه ما ته ټایفایډ شو صحیح ده او کله زما ټیسټ راغو نو هغې ما ته وي چې ما خوراک چې کوم دی هغه صحیح نه دی کړی او دا ټایفایډ چې کوم جراثیم دی هغه ما تیر شوي دي او ما چې بیا را یادونه ما وي چې اوکې صحیح ده ما داسې د سړک د غاړې څه خوراک کړی نو نن چې کوم دی هغه ورلډ فوډ سیفټي ډے ده د خوراک د تحفظ نړیواله ورځ ده د خوراک د تحفظ نو نن زه تاسو سره لږ د هغې باره کې معلومات شریکوم او د دې ورځ منځلو چې دی د هغې وجه دا ده چې خلکو له آګاهي یا معلومات وکړی شي چې صحت څومره مهمه دی او کوم خوراک چې موږ کوو که هغه په کور کې کوو که د کور نه بهر یې کوو هغه صفا سوتره پکار دی جی نن ورځ یعنی وم جون چې کوم دی هغه په نړۍ کې د خوراک تحفظ نړیواله ورځ مانځل کیږي دا ورځ په لومړي ځل په وم جون 2019 کې مانځل شوی وه مقصد یې ناپاکه خوراکونه او د اوبو په انساني صحت اثر دی یقینا خوراک کې اوبه هم راځي چې موږ اوبه څښو نو هغه هم پکار دی چې موږ که تاسو خیال کړي اکثره چې موږ ناپاکې اوبه وڅښو کنه نو کله موږ ته هیزه وشي او دا سیسټمک زموږ د هغې سره ډسټرب شي د WHO او تازه شمیرو له مخې په ټوله نړۍ کې هر کال په هرو لسو کسانو کې یو تن د ککړو یا پاک خوړو له امله ناروغه کیږي په داسې حال کې چې هر کال سرلوړ لکه 20,000 دا وری جی هر کال سرول لکه 20,000 کسان د همدې ککړو خوړو له امله خپل ژوند د لاسه ورکوي نو لیدونکو دا خبره چې دا ډیره زیاته سیریس واخلی ونی چونکې نن د ورلډ فوډ سیفټي ډے هم ده نو نن نه پس چې دی که تاسو څه خیال نه کړي اکثره چې خوراک کوي نو پکار دا ده چې تاسو لاسونه پاک وي تاسو چې کوم خوراک کوي په دې مطمئن نن سبا ګرمي ډیره زیاته ده نو خیال ساتئ چې ډیر اکثره خلک خوراکي دي فریج کې څو څو ورځې پراتي وي هغه بیا ګرمۍ خوري نو چونکې ګرمي ډیره زیاته ده او په فریج کې نور سیزونه هم ډېر موږ هر رقم رقم سیزونه په هغې کې ایښي وي نو ډېرې ورځې چې په هغې باندې وتي نو خوراک چې کوم فریز کوي هغه هیلدي نه وي نو فریش خوراک چې دی هغه زیات ښه دی چې تاسو یې تیار کړئ او وخورئ خاص کر ګرمۍ کې ښه بیا په 1998 پاکستان کې بم اټیک شوی و د تفصیلاتو تر مخې په وم جون 1998 کې د پاکستان په خیرپور ښار کې د مسافرو په یو ډک ریل ګاډي کې کېښودل شوی بم چاودنه کې لږ تر لږه 23 تنه وژل شوي او لسګونه نور زخمیان شوي وو جناب یو نو کانفیډنس کم چې ووټو هغه د عمران خان خلاف وشو تقریبا یو نیمه میاشت مخکې او هغه چې دی هغه بیل ودو او بیا په برطانیه کې به تاسو نیوز کتلی چې د هغې چې کوم وزیر اعظم و د هغه خلاف هم نو کانفیډنس ووټ چې دی هغه وشل پرون خوب هغې کې هغه وګټله نو د برطانوي چې کوم وزیر اعظم دی بورجانس هغه چې کوم دی هغه په 300 یو کم شپته ووټونو کې چې هغه ته درکار ول یو سره اتیا ووټونه په هغه کې هغه 2011 ووټونه واغسته او داسې چې دی هغه دا لوبه چې کوم دا وګټله او دغه چې کوم دغه په مخالفت کې کوم ووټونه راغلي او هغه 255 ول ښه لیدونکو همدې سره زما د یور کوټیشن بریک طرف ته او چې بریک نه پس راځو موږ سره بیلابیل میلمانی هغې سره به ګپ شپ لګو د پخیر پښتونخوا سره اوسئ
ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو تاسو دا وخت مونږ په هم پښتون باندې نیخ پنی غوري تاسو هم پښتون په دې پروګرام کې پخیر پختونخوا کې مونږ سره برخه اغستل شي زمونږ ټلیفون نمبر زلاري تاسو مونږ ته پاغي باندې کال کولی شي تاسو مونږ ته واتس اپ میسجز کولی شي او ایمیلز هم مونږ ته لیږلی شي لیدونکو اوس چې تاسو سره کوم ملما انټروډیوس کوم هغه ایجوکیشن اکټیویست دی او د سکالر ټاک مشر هم دی ارګنایزیشن دی دا غي چې هغه سټوډنټس لپاره کار کوي څه کار کوي سہوالی سرکار کی پدی باغی سر خبر کو ماسر ناصر ډیر محترم ډاکټر عبد الناصر ڈاکٹر صاحب سړی مشه ډیر مننه څنګه تاسو خو صحت خو ڈاکٹر صاحب دون عمر کې دی پی ایچ ڈی وکدا څنګه چللی ولی عمر تاسو څومره دی ولې کې ماشاءالله خو ینګ زړه نه ینګ ما نه نه لوکس نه ینګ ما شاء الله ها جی ما پی ایچ ڈی کړه د کوریا نه ساوث کوریا چې کوم او زما ایم ایس جی جی ایم ایس چکم دی زمانہ قاضی اعظم یونیورسٹی نو او ماسٹر چکم دی غدا عبدالعلی خان یونیورسٹی نو سیدہ د مردان د کوم اسم سره تاسو تعلق دی او آیا سکولینګ او کالج تاسو هم د مردان نشه ویل جی جی زما اب ز بالکل مردان پاروتی سر خوا کی اوسه کوم زما چکم مردان کالج چکم اغه نما بی ایس بی سی کړه دو ایم ایس سی میم دا غزینه دی ډیر ښه لیدونکو تاسو او ما مونږ سره چې ډاکټر عبد الناصر ناس دي مونږ چې دا واتس اپ نمبر تاسو ښکاری دی په دې مونږ سره رابطه کړی ونه اف کورس مونږ ملګرو د دې پروفایل وکړو او یقینا چې دې په دې پروګرام کې زه جوړ دوک تاسو هم په دې پروګرام کې برخه غسل غواړئ نو تاسو کولی شئ مونږ واتس اپ نمبر باندې خپل ډیټیلز رولېږي میسج رولېږي او که شرکت نه کول غواړئ نو د واتس اپ د لارې میسج تاسو کولی شئ مونږ سره خپل نظر او مینه شریک کولی شئ ښه نو دا راته وایي چې د سکول ټایم نه چې کله تاسو سکول ته اف کورس تلایبا نو هغه ټیم تاسو سب پلان د چتا سو په فیوچر کې بس جوړیږي ځکه اکثره ماشومان وایي سو کوئی چیز به فوجي جوړیږم سو کوئی به ډاکټر جوړیږم سو کوئی به انجینیر جوړیږم تاسو هغه ټیم ته سوچو زه خو جون کې ما سمره چې سبق ویل دی هغه ټاټ والا بالکل سرکاري سکول کې او یو هغه ساينس طرف تم یو انټرست او چون کې دای چې زمو معاشره کې دای یا به ډاکټر جوړیږي یا به انجینیر جوړیږي یو کنسپټ دی خصوصی داسی چې لکه د سوسایټي د پر کنټریبیوشن د پر یو ساينس دان یو ټکی مطلب مې بي وړ کوالی کی صرف دومره پد ساينس دان څه کوي خو دومره پته و چې یار دایو داسی ساينس دان داسې سیس دی چې دا د معاشري د یو خوالی د پر چې کوم دین هغه مې کړلو جی جی زما سمرم چې و نو ماته خیال چې زبا چې کوم دین ساينس دان طرف ته جوړیږي الحمدلله چې کوم دین اوس سنه سره چې کوم دین کنټریبیوشن کوم اول د دې بارکه راتوې چې اډوکیشن اکټیویست تاسو یې اډوکیشن والی سرسکار کوي او د خپل تنظیم بارکه راتوې چې دا کله تاسو جوړ کو اول تاسو جوړ کو دا سې چې زیم او ما سره کامران امین ډاکټر صاحب د داسې نور ملګری د مونږ ناس تو ډیسکشن کې دا خبره مونږ راغله چې پاکستان کې ایشوز دي دا مسله دا مسله دا خو ټول نو غټه مسله دار چې حل تاسو اړ یو کس نه تاسو کې پاکستان کې سم مسلې دا وتا ته وي دا مسله کوم چې تاسو ورته وای چې سهل دی هغه حل مونږ سره نشته نو مونږ ناس ته چون کې پاکستان کې د تعلیم یو ډېر غټه مسله ده سپیشلی نن سبا کو تاسو فیس وګوره وخت وخت سره زیاتېږي د نو ایجوکیشن کول یو خزې کې ډېر مشکل دی نن سبا هغه کنسپټ از چون کې مونږ سکالر ټاک دی دا یو ولنټیر دی مونږ سره ډاکټرز دی پر ڈفرنٹ یورپ کی یو ایس کی یو کے کی زمونگ مین کار دادی چ مونگ اسٹوڈنٹان تو پاکستان نہ الی گو نور ملکن تھا او اگی مونگ گائڈ کچھ اسکالرشپ دا پارا ذکر چی مونگ ڈیر دا سے فورم دی فیس بک باندھی چی زمونگ مین کنسیپٹ دادی چی یو اسٹوڈنٹ پاکستان کے سبق ہوئی مثال کے طور پر اگر بہ فیس جمع کی کم از کم دن سبا دا بی ایس سی او لاکھ روپے پورے فیس دی مونږ وچ آیا ولې نه یو پاکستانی چې هغه د دې نه لړ شي بهر او هغه ته 1 لاکھ روپے چې کوم دینه سیلری ملاوي او ایجوکیشن هم کوي نو د یو فطرتي طور پر چې کوم زموږ غریب خلک دي هغه چون کی ایجوکیشن کول نشي خو الله تعالی یو او وی چې تا نه یو سیز واخلی نو بل بدر کینو څومره غریب زمونږه سوسایټي دا پای کې الحمدلله ډیر تکړه تکړه خلک بالکل شته دا ټول نه مین شیز دار چې کیریئر کونسلینګ دی هغه په یو لکه زمونږ چون کی هر یو پلار وی پختون شو زما بچی بهر تل غواړي نو د بهر د تو یو کنسپټ دا په خوا بچی خلک بلړل انګلند ته ولل دې تعلیم لته دې لړ بال ته پیسې به وګټلې سو وخت پس به واپس راغی بس خبر به ختم شو خو وخت وخت سره چې کوم دینو هغه شیز ختم شو چې نه مطلب دا دي چې سټوډنټس دې ځن لړ شي بهر پیسې دې مونږ غټي او واپس راشي چې کوم دین خپل ملک ته لپاره کنټریبیوشن لپاره زموږ چې کوم سکالر ټاک فورم دی یا سکالرشپ کیفې دی زمون مین مقصد داری چی سمرم اپرچونیٹیز راضی پر باہر یورپ کے شو یو ایس یو کے شو کوریا کے شو چائنا کے شو
نو مونږ فری چې کوم دین سټوډنټان ګایډ کوو زموږ چې کوم فیسبوک فورم دی سکالر ټاک باندې باقي باندې مونږ هر ورځ چې کوم دی یا په ویک کې بدري مونږ لایو سیشنز کوو هغه لایو سیشنز کې چې کوم دی فار ایگزامپل د کوریا باره کې مونږ وایي چې سکالرشپ ته به څنګه اپلای کړي دا هغه باره کې چې کوم دی مونږ خبرې کوو ایٹ دا سیم ټایم لایو سیشن کې چې کوم دی چا څه کوېشنز دي دا هغه مونږ ریپلای ورکوو ښه دا راته وایي چې دا سکالرشپ چې تاسو د لپاره خلک اپلای کینو دا د بیچلر نه شروع کیږي ماسترز دی پی ایچ ڈی دی سر ډیر زیات اپورچونټیز چې کوم دی هغه د ایم ایس نه پاس سٹارټ کیږي خدا ایم ایس خو د بی ایس نه پاس هوم سٹارټ کیږي نو اپ بی ایس لپاره اپورچونټیز لګي خو بیا یې نه پاس ایم ایس او پی ایچ ڈی لپاره اپورچونټیز ډیر زیات دي استاد پی ایچ ڈی لپاره جی او زه استاد په دغه باندې توسط باندې د خلکو داویم چې د پی ایچ ڈی لپاره پوزیشن ډیر زیات دي کم کم کنٹریز کے ہر کنٹریز کشتے اگر کو یورپ دے کا چائنا دا کو کوریا دا ہر جگہ کشتے کو صرف زمون آیا فیلڈ زک چ زما درو فیلڈ چ دے اگے انجینئرنگ دے نو کلا چ منگ داسی وچ لگا گی پی جی دغو کی نو اگے یو دا چ اگے وچ التنا کم پروفیسر بای دا گی سپانسر کی دا دا ڈی زیات زبر دا او اگے دا پارا گی بیا دا گی پروفائل گوری چ ریسرچ زار خبر دنو دغه سی تاسو سنگ ڈیل کوے داسی چ لگا کلا ہم چ تاسو سکالرشپ گورے اگا موسٹلی هغه سکالرشپ هغه فیلډز کی چې هغه انډستری سره ریلیټډ دي مثال کې تو پر تاسو زه کوریا ایگزامپل درکمه نو د کوریا چې کوم هغه فیلډز چې هغه انډستری سره ریلیټډ دي پای کې سکالرشپ ډیر زیات دي مثال کې تو پر مثال جی لکه اوس مثال کې تو پر سامسنګ دی سامسنګ والا ته چې کوم دی ارتفیشل انټیلیجنس والے ایشو راغله دا هغه یو پروجیکټ چې کوم دی یو کورین پروفیسر تور کی چې موږ دا ایشو سال کې هغه د پاره چې کوم دی هغه ریکروټمنټ کی د سټوډنټس الحمدلله موږ پاکستانی سټوډنټان تقریبا 2500 چې کوم دی دا پاکستانی سټوډنټان دي نو هغه چې کوم دی نو ریکروټمنټ کی ته بلډ شي پی ایچ ڈی د پاره او ال ته چې کوم دی هغه ریسرچ چې کوم دی نو اب سٹارټ کی تاسو خبره وکړه چې لکه څنګه سٹارټ اغستې شي د سکالرشپ د پاره د ټول اسانه طریقه دا ده چې ته ګوګل باندې هغه خپل فیلډ ولیکا او ته چې کوم دی ته دل واړی کوریا ته نو تاسو سره به پبلیکیشنز راشي ریسرچ آرټیکلز راشي هغه ریسرچ آرټیکلز چې کوم دی نو تای کی آی ته وي کریسپاندنس اتریا چې کوم چا پیپر لیکلی اغه نه چې کوم دي ته اغه نوم واخله او هغه په ګوګل ولیکه ته اغه لیب چې کوم دي اغه ویب سټ ته لشي نو ال تغیر لیکلی چې سر پوزیشن سره خالی دی او څنګه دی نو زمو د زبیا ویم چې لکه یو دو درې سونه ماول د خپل سټوډنټانو کې او په کوریا سټوډنټانو کې چې فرق څه دی دلته چون کې مونږ دا کنسپټ چې چاته وي سکالرشپ نه غوي مالې واخله او مالې واخله کنه لکه دا نه کې چې اغه خپل سرچ کې لکه بهر سټوډنټان کوئی اوسې د کول غواړي دا غي دا کنسپټ چې تاسو د استاد هم ضرورت نشته ته یوټیوب تکې نه او د ورځې ته هغه ټاپک وګوره ته په هغه سیس باندې پوه شي نو او خپل د سټوډنټان څنګه دغه هغه مسله دار چې اصل کې دلته ایشو دار چې تکړه دی خو یو د ګایډنس بل هغه انوایرنمنت داس جوړ شوی چې هر یو کس څنګه دغه تیار باندې غواړي صحیح ښا دا راته وایي چې د اورال چوس مونږ ګورو تاسو به سمره سټوډنټس چې کوم دی هغه سره هیلپ کړي هغه ته ملار خو ونه کړي او دا وخت تاسو سره ست عادت دی چې آیا کوم چې د اول اوور د ورلد سکالرشپس راځي په هغه کې به سمره سټوډنټ دا وخت پاکستان نه بهر سبق کوي ما ته خو زیات د کوریا پتر زده کوریا کې نو تقریبا زمونږ 23 ټو 2500 پاکستانی صرف هغه هغه دي چې ټول سکالرشپ باندې تللی دي خو نارملی اوس دینه مخ کې چې کوم دینو اټلی والا سکالرشپ راغلی او هغه باندې پاکستانی ان تللی او دا د الله کرم دی چې کو پښتانه دی کو پاکستانیان دی چې هر قسم سکالرشپ پای کې مخه مخه چې کوم دینو پاکستانیان دی او دا صرف او صرف وجه دار چې زموږ د دري فیسبوک فورمز دی زه باغ منشن کوم یو زموږ سکالر ټاک دی سکالرشپ کې फायदा پاکستان سکالرشپ لیگ دی او سکالرشپ نت ورک دی دا سلور پینځه دی چې د انتهایی کنټریبیوشن دی لکه چون کې په خوا بدا چلو چې ته پته نه واچې لکه بهر ملک کې به تاسو سکالرشپ اخلي یا نو چون کې هغه سټوډنټان چې هغه بهر لړل دا هغه خلک دي چې هغه کوم دی ولنټیرلی ورک کوي تاسو بس سجست کوي چې یو کس کو غواړي هغه سکالرشپ باندې بهر لاړ شي دا غي ریکوایرمنټس دي څنګه تاسو چې سرچ دی وکي اند دن لومبني خدای چې کله او یونیورسيټي ری زیاته مهمه ده کنه تاسو څه خبر اورم مونږ مخکې راځو کې یو پروګرام کول په هغه کې مونږ سره لایرو مونږ د هیومن ټرافیکینګ باندې خبره کول اکثره داسې یونیورسيټیز دي چې هغه تاسو مونږ سکالرشپ درکو او اکثره نوي ځوانان الته کې لاړ شي جی ان پاسپورتونه واغستل شي او ونه آیا داسې خبرو ته پام کوون داسې کوم یونیورسيټیز دي چې هغه ته پام کوون بیا خبرې په ذهن کې ساتل چې کله مونږ سټوډنټ سرچ کوي یا غواړي چلته سبق ته پاره لاړ شي
لومبنی خداري چې کله هم د یو یونیورسيټي پته لګی لکه چون کې دا فیک یونیورسيټیز وغیرہ دا سم ها یورپ سایت ته جاتی چې کوم چاینا دا یا کوریا دا التدا سي ایشوز نشته او دا غین علاوه بل دای چې کله کله مونږ وای کنه چې سنگه اوینه د شکل نه پته لګی چې دا شي صحیح دی کو صحیح نه دی نه ځین خلکو ته نه پته لګی اوس مونږه شاپینګ کوو مونږه آنلاین یوزز ډی زبردست لګی مونږه پیسې ورکو هغه چرډ چا ډبی مونږه پیسې ورکو سړی چې به وای دا سي دی کنه نو فار ایگزامپل لاس دی چې دا سي او دا سي شي بي دی جی جی دا سي د شکل نه یاد سرچ نه لګی زونګ ډی سټوډنټس دی هغه سره دا سي واقعي شي وی دی چې هغه تلی دی بیا ته پته لګی دی ځکه چې کلا کلا غي سر چکی خدا سي زني سيزون غي نه مس شي ځکه چې مغه تاسو خبر تر اعظم چې دا غي چوکی تجربه وینه جی جی نو هغه دومره هغه پوینټ شي کومه پکار دی چې هغه ګوري هغه ونه ګوري نو سو هغه په دې یقین کې چې ردا یونیورسيټي به خي یا بدار یونیورسيټي پر اشتیا وي څومره چې زما ایکسپیرینس دی دا غي نه ماته ائیډیا ده نو دغه کوم فیک والی یونیورسيټي زیات چې کوم دی ایجنټان کار کوي ها وداوت ایجنټان چې کوم دی نو سودا سي نزي اوکي او بل خبر دای چې اغه ایجنټ سره دا خبره کړی چې مال داس یو یونیورسيټي ور اچ پای کې صرف یو رس سبق لزما او دا پنځره زز چې کوم دی نو جاب کول غواړم ها نو بس اغه صرف لړ شي ول ته یو ډیگری سم ها فارمیلټی پوره کیږي او چې لګ ټایم تیر شي نه پس اغه ایلی ګل وسی کی لکه څومره چې زما ایکسپیرینس دی څومره چې ماته انډرستانډینګ دی تاسو چې اغه کوم خبره کړی یاره یو سټوډنټ زینو سو کی اول خدا ټول اسانه طریقه دار چې هغه وګوري یو سپروایزر چې په کوم سیس باندې ریسرچ کوي بیا دا غین علاوه دایره پردای چې ته به هغه ته ایمیل کوي چې ځکه چې نام یونیورسيټي ته یا چې کوم دینو چون کې ته پی ایچ ڈی لزینو په پی ایچ ڈی کې لومبني امپورټنس سیس سپروایزر دی چې هغه تاسو ایګری شي چې او تراشه ته ما سره ریسرچ وکا نو دا غی کې دای چې ته کوم ایمیل لیکي هغه ډیر زیات ضروری دی او ته کوم سی وی جوړې مطلب چې تاسو کوم سی وی دا چې دا غینه دا پته لګی چې یو ریسرچر دی ته یو چې کوم دینو سم ها اوس تا مایند سیټ یو ساينټیسټ طرف ته دی یا چې ته هغه لیب ته ځي هغه لیب ته ولې ځي دا ډیر ضروری سونه چې ته ایمیل هغه ته کینو تا غی ته داس ایمیل وکړه چې دا غینه هغه ته پته ولګی چې دا کس راځي د دې په جواب باندې ستاغي سره سیمیلریټیز دی یا ستاسو داس ایکسپیرینس اوس مثال کې تور پر پاکستان کې دومره سټوډنټان چې کوم دی هغه ته د ریسرچ زیات پته نه یا چې کوم دینو دلته دومره ایڈوانس کار نکېږي وچون کې ال تخو چې کوم دې ډېر ایڈوانس کار کیږي نو کوم سيزونه چې تا بیسیک از د کړی دی هغه ورته وای مثال کې توبر زاس دا ویم چې په ډی ان ای باندې اوکس کار کوي او په ډېر ایڈوانس تیر پر لکه فار ایگزامپل هغه په جینز کې چې کوم دې میوټیشن وغیرہ کول غواړي چې کوم بیسیک زونه دی پی سی آر وغیرہ نو هغه دې ودا سی وای چې کوم بیسیک زونه دی هغه مال راځي او زه ټرای کوم چې زما غواړم چې دا کوم زما دا بیسیکس دي هغه زه امپروو کوم ایڈوانس طرف ته نو چې کله دا کمیونیکیشن وشي او پروفیسر اګری شي دا نه پسو بیا ته کوم دینو ډاکومېنټیشنز کوي ها دا راته وای چې تاسو خپل د کوریا کې سبق ویلې دي نو څنګه چې مونږ یورپ سایت سزو یا مونږ چاینا یا داسې مونږ آیا کوریا کې هم داسې چې ته کورین ژبه چې دین هغه بس دکې انګلیش کې خو هغه سبق خو دا کمپلسری وي چې دا هغه لوکل ژبه لګا څنګه چې په فرانس کې دا یا څنګه چې په جرمني کې دا سوري نو هغه ته کې داسې ژبه چې کم دی هغه دا غي خپل چې کوم ژبه راغه کوم چې هغه بس ټایم به ته بس دکې دا غي باقي د پیپرز یو آیا کوریا کې هم داسې سټوډنټ کوریا کې کو انډر ګریجویټ کین وایره پارا پکار دار چې دا ته ژبه درځي ځکه چې اچون کې بیسیک ساينس از یو ټول تھیوریټیکل سیزو نه نه دا پارا ژبه پکاري خو چې کم ایم ایس او پی ایچ ڈی نه چون کې ستا کمیونیکیشن ټوټل صرف زیات تر چې کوم دین خپل پروفیسر سره کیږي او چې کوم سټوډنټس دی هغه سره کیږي نو زموږ چې ریسرچ سومره ریسرچ آرټیکلز وغیرہ هغه لپاره ضروری ده چې ته انګلیش ته ته پتی ځکه چې رائټ اپ دی هغه به انګلیش ته کوي یو ریسرچ پیپر ګوري هغه په انګلیش کې دی او خو کو جب به نه ته ډیره زیات آسان دی ځکه چې ډیر زنه داسې چې هغه لپاره کمیونیکیشن سې کوم دین او پکای لکه موږ پښتانه یو نو موږ چې پښتو پښتو کې خبره کوو نو ډیر لګو ورډینګ چې کوم دین موږ یو بل تاغه مقصد دغه کولې شو نو جب ضروری ده خو دا ضروری نه ده ځکه چې چون کې نو سوا انټرنیشنلی انګلیش ته چې دا ته انګلیش ترځي نو دغه رسوتی هغه بیریر لک شانتي ایشو وي ته نارملی مارکیټ وغیرہ ته ځي خو کورین جب انتهایی آسان ده ها کوریا جب چون کې سونه الفابټس داغي داغي الفابټس خدا سي ته اگزیکټ یاد نه دي چې سمره ځکه دا چاينيز ډیر زیات دي چاينيز ډیر مشکل ده داغي الفابټس به خيري زیات دي او مشکل مې داغي اوازونه چې کم دي اکثرا نه د چون کې زموږ خیر جب نه دنو اغا اکثرا نه ډیر داغي ځنی ورډز د سيدي چاغه وتا ته لګي دا یو شانتي جی جی اواز کوي نه جی نو ځکه ماته پوښتنه اصل کې دي کوریا به کم دي نو دي به جب زیات چاينيز ورډینګ باندې استعمالو خو بیا دا نه پاس چې کوم دینو دا یو کینګ سیجونګ دی هغه راغی او هغه چې کوم دینو هغه چینج کو او رائټینګ نو لکنن سبا په هفته کې چې کوم دینو ته کورین لیکل ایستا کولی شي
نو زمون پاکستان کې ډیر خلک داسې چې کوریا ته نه تلی تاسو کې دي شي بي ټي اس نوم مور دلی دا یو میوزیک بینډ دی د کوریا او پاکستان کې ډیر زیات غټ فین فالوینګ دی نو هغه خلک واړه دي تقریبا 16 نه تر 18 19 ایئرس پورې میکزیمم ټایم نو هغه داری چې لکه هغه ته کوریا ته نه راغلی خو هغه کورین زده کړی دا یا کورین ورډنګز وغیرہ زیات زده کړی دي خو آی تھنک کورین ژبه دومره نه مشکل ده چونکہ تاسو د سټوډنټس چې کوم نوري مسلې دی په غو باندې کار کوي او تاسو خاص کر فوکس چې کوم دی هغه د کوریا په سټوډنټ باندې دی اول اوور د وزاره خبره چې تاسو کوم پیج زیات کوم پلیټ فارم زیات غو باندې خلک تاسو سره رابطه کوي په غو باندې تاسو بیسیکلی چې کوم سټوډنټس لارج شي بهر د پاکستان نه غټي غټي مسلې سری چې هغه فیس کوي لومبنی خدای چې لکه څنګه تاسو وی چې زبده کوریا بار کې ویم چې یو سټوډنټ کله کوریا ترا انټر شي لومبنی خو هغه د پاره د اوسې دوزه پکاري نو زمو چې کوم پاکستانی سټوډنټ اسوسییشن دی دا یو اسوسییشن دی او دا په کوریا کې دی او دا صرف زمو پاکستانی سټوډنټان دی دکی نو چې فار ایگزامپل یو سټوډنټ راځي نو اوس مثال کې تور پر هغه سول ترازی نو اچ کوم یونیورسيټي ترازی هغه یونیورسيټي کې زمو یو کوارډینیټر دی دا اسوسییشن موږ هغه سره هغه کنټیکټ کو اغه ول چې کوم دینو اغه زه وګوري دا غي نه پس چې کوم دینو اغه ته لینگویج بیریئر دی الیکشن دی بلداري چې اغه حلال او حرام د خوراک اغه لګه ایشو وي بلداري چې دا غس ډاکومنټیشن وغیرہ نو چې دا اغه یونیورسيټي کې کوم زمونږ کوارډینیټر پاکستانی اغه اغه سونه هندل کی خو ټول نه مین سیسټم کوم دینو اغه دای چې الیکشن ته خوراک سره اغه د دې لپاره او بلداري چې لګ ال لایف سټایل چې کوم دی الیکشن ته چینج دی لکه څنګه دل تمون غزر اغه لیم نو نن سبا صرف د کېګم او خوراک کوم ګرځم خو چونکہ کوریا کی چکم دینو لگتا ہی لائف چکم دین پمنڈا دی لگ روبوٹک تھی تو بھائی چکم دینو سہار نہ والے تر ماسن پورے کار کے منڈا تڑ بکے خدا رچی ناگی آؤٹس کم ہم بیا کا شانتی تھی نو لگتا ہی چاہ لائف اسٹینڈرڈ چکم دینو آگے کی لگ شانتی ایشوز راضی ہاں درا تو وہی چی تاسو خوراک خبر ہو کر جی جی دا حلال او دا آرام او دس ملکوں نے اکثر آگ خوراک نہ ملاوی گی چی منگو تاسو کہو گا نا نو تاسو اول لاڑ وئی نو دا سکم خوراک نہ اچھے آگا تاسو التے نہ ملاوی دو نارملی خو تقریبا 15 سال مخکې بعد حلال وغیرہ شونه ډیر زیات مشکل وو خو بیا وخت وخت سره چې کوم دین چون کې انټرنیشنل کمیونټی چې کوم دی غره دغه خپل په پوره شنګهای کې ما خل یو کې یا دو ریسټورنټس دی حلال نو هغه پسې چې موږ ګرځونو زنګ خپې ماته شوی وای کنه او د 2016 خبره کوم چې کله چاینا ته لاړو نو ځکه زه اصل کې کوریا کې اوس چې کوم دینو چې حلال فود زمشتي او نارملی چې کوم دینو مسلمان سټوډنټان موږ خپل کوکینګ کوو مطلب زه خپل پراټه په خوړو او اکثر سټوډنټ او خا نو موږ زیات نارملی خپل کوکینګ کوو نو تبه چې کوم دینو انلاین آرډر کې حلال فود دا غي نه علاوه چې کوم نور ته بهر روزي آوټینګ وغیرہ د پاره چې کوم عربیک ریسټورنټس یا ترکیش وغیرہ خا دا خډی دی یا بنگلاديشي وغیرہ شنو نو لکه دا فودز مثلا نشه صرف دای چې لو منی سٹارټ کړي ته پته لګي چې مونږه زما خپل پرسنل تجربه او زمونږ چنور څومره دوستان دي یا چې هغه ایون زمونږ دا پولیټیشنز چې کوم دي یا دا غږی دا غږی چې لا شو نه غوي مونږ خپل بسکټ چې دین هغه ځان سری وړو چاینا دا ځکه چې ما ته چې زغو چې پوره شنګای کې ګرځم نو دی ویلې چې دوه رستورانت دوه غیو پس چې ګرځې دا ما چې هغه د پښتنو نه پس چې ګرځې ما چې التبا زنګ دغه روټي ډیره زیاته مسله دالته کې و چې روټي چې کوم د داغي ملاوي دن چې کوم دی ځنې مسالې غلطه نه ملاویږي د چاینا وریج چې دین هغه داسې تاسو سوچ وکړي چې دا زنګ غټي بیګمه وریج نه د سپار داماتي داسې شولا ټایپ ویګن او دغه زمونږ وریج لته کې ډیر سيزونه دي چې هغه لته کې نه ملاویږي مازه د پوه کوریا د تاسو زه یو خو چې موږ بهر ځو خپل کپړې جامې وړو او تاسو پر چاینه چې زوږ زی اغه دن سره د خوراک ائټم زم اخلي موږ چې کلم سوک راځي نو موږ ته یو مزه سره مسالې راوړا مسالې راوړا اوس وخت سره چې خدای ته اغه د کوریا کې کوم سټوډنټس دي آیا اغه ته اجازه ته چې اغه کارو کې لکه څنګه چې نور ملکونه کې د سټوډنټ د پاره مخاله سپیسیفیک ارز دي چې هغه په یو هفته کې دومره ارز کار کولای شي کم چې سکالرشپ سټوډنټان دی هغه اجازه نه ځکه چې هغه ته دومره سټیپند ملاویږي چې هغه ته ضرورت نه لکه تاسو دا وایم چې نارملی د پی ایچ ڈی سټوډنټ د پارا نن سبا کم از کم 1,20,000 1,30,000 1,40,000 روپے پاکستان نه ملاویږي نو پای کې تقریبا هغه نیمه ولګي او نیمه پات کیږي او چې کم نور په خجا باندې نو چې کم دلته فل پروفیسر کم تنخواه اخلي هغه تقریبا د پی ایچ ڈی نه چې ګریجویټ شي تقریبا هغه اخلي بل لاین علاوه چې کم هغه سټوډنټان چې هغه په سپانسرشپ باندې راغلي دي نو هغه چې کوم دي نو سپیسیفیک هاورز دی او
پاغي باندې خبر کو جسه کارون اغي کولی شي او دا چې اغي ته د اغي زی چې کوم پیسې داغه د ریویلیو سمره دا آیا د پاکستان غو نه چوس پاکستان کې ماته لګي چې په بوجو کې پیسې ورو مخکې راځو کې کرنسی خبر راغه نو لزره پاکستانی روپی چې دین اغه سلو نیم زره افغاني جوړیږي دا سه حساب کتاب دا څه کیسه ده یو بریک والی واپس راځو جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا خا ڈاکٹر عبدالناصر تاسو سره مونږ خبره کولم چې کوریا کې دغه کرنسی څومره ویلیو لري یا څومره هغه خاله د پاکستان یا د پاکستان پیسې خدي او هغه ته چې کوم سټوډنټ کار کوي پر اور هغه ته څومره پیسې ملاويږي او ګرانی ورزانی څومره ده کوریا کې چې کوم د نو سم ها ګرانی هغه شانتي نه کوم چې پاکستان کې ده ځکه چې وجدار چې الټ ارننګ هغه شانتي سی وادي زبل لکه یو اگزامپل لادر کوم چې الته یو مزدور کمی پیسې غټي نو داغه تقریبا سم ها 30% ایکسپنسز دي دا 70% چې کوم دي داغه دغه سیوینګ دي خو که تاسو پاکستان ته وګورئ نو چې دی یو کس سمره سیلری دا سم ها داغه 130% چې کوم دي ایکسپنسز دي او برابرۍ کې نه لکه زبر تاسو ته اگزامپل لادر کوم چې الته یو مزدور دي هغه پاکستانی پیسې تقریبا کم از کم 3 لک روپے پر منت اخلي او چې هغه کم ایکسپنسز دی هغه تقریبا 70,000 تی 50,000 بای دا نور نمبر چې کوم دینو سیوینګ کیږي نو زموږ د پاکستان نه چې کوم دینو ورکر زی او دا غي تقریبا سلور کال او اتم یاشتې او ویزای نو سمره چې ماته آیډیا تقریبا 1 کروڑ روپے چې کوم دینو هغه سیوینګ کولی شي په دې دومره ټایم کې کله تاسو د سټوډنټانو وګورئ نو زبې یو په هغه ساده پښتو کې دا وایم چې پی ایچ ڈی سټوډنټ چې سمره پیسې بچ کړي دومره پاکستان کې یو فل پروفیسر نشي بچ کولای نه نه زه د پی ایچ ڈی خبر نه کوم دا غا سټوډنټ کوم خپل سلف ایکسپنسز باندې زیل تسبب کوي او تاسو ویل چې اغه د پاره د سو مخصوص ګنټي ریچا کار کولی شي اغه بار کې راته وای چې سمره کار کولی شي او کاغه کار کینو پاره وریا غ میاشت سمره پیسې بچت کولی شي آی تھنک چې سمره مزک سټوډنټان پیجن چې هغه په دغه راغلي دی په خپل پیسو باندې نو هغه چون کې هغه کلاسز داسي چې زیات تر چې کوم دي هغه دوره زیات درې کلاسونه دا نور چې کوم دي هغه چوچانی نو لکه ایگزیکټ خو ماته هغه فیگرز نه یاد خو دومره دي چې هغه هغه پیسې دومره غټي چې خپل فیسم پکې ورکول شو راوند اباوت 1 لک روپے کم از کم چې کوم دي هغه بچ کولی شي ایگزیکټلی دا کوم هغه څه چې دا پوسټ وکم کنه اکثرا دا چې تاسو خو کلاسز کم یو خو د ګورنمنت طرف نه اجازه نه چې تر دونه ګنټو نه زیات کار نشي کولای کنه نو دا لري چې لکه کاري کوریا تلاټ شي او غي اډمیشن والی او ال تبیا کار کوي نو هغه خپل فیس هم ورکول شي خپل ځان ساتلی شي نو هغه بیا فیملی کاغه سپورټ هم نه کوي نو هغه خپل ایکسپنسز چې دی پرګول شي موسم څنګه دی او کوریا څومره لوی دی آیا دا سي دی لکه پاکستان چې جمع دی وړي دی او دا اوس پکې زموږ بهار لاړو جی خزان پکې پاتې دی کوریا کې دا ریچ ټول موسمونه دي کوم چې په سلور موسم دي خو د ګرمۍ هغه عمر نه د سمر چې دلته دا غي وجه صدا التا دا سي نشي کې دي چې یو ونه دا هغه بت کټ کې اٹ از ناٹ پاسبل کو التا یو ونه لګه کګشي نو چې ته یو ګنټه پسرا شای ته به یو پنځش پک ډکی لګولې دې پر چا غني غشي دا سي لار بنی چې پاغي باندې به ونه نه لګولې دا غي پوجا باندې ګرمۍ هغه شانتي فیل کیږي نه او ورم کیږي نو کم چې سول ایریا دا پاغي کې ورم کیږي چې کم بوسان دی الګ ګرم دی خو اصل کې الته دا چې کلایمیټ دا غسونو انتهایی زیات خیال ساتي چې ورکوټ الګ شانتي مب ډست نو تا ته به میسج نه راشي چې نن فاین ډست نو ته ماسک استعمال کاو دا لکه تاسو د سیزن ته لکه کوم کله کله سوچ کو په پاکستان کې تا چې په موبایل باندې میسج نه راځي نو اس رینګ ټون کو لګانے کې لیے دبایې یدا سونه الته پتا ته راځي چې نن موسم څنګه دی په دیلار باندې زینو په دیلار مزه په دیلار لړ شر رش وغیرہ ټرافیک هغه پرایورټیز بیس باندې او تاسو د کوریا باره کې نو لکه چې تاسو په موټر وی باندې روان شئ داغي نو تقریبا په 4 غنټو کې تاسو د یو ځین د سول نه کوم دی نو تقریبا انچن تر رسیدئ شئ مطلب ډیره وړ تاسو دونو خبرو کې دا سهار افیس تر اتلم نو تاسو د سرنګر های وی باندې وګورئ نو بس ايرون جو دی روډ جوړې سونه ونی هغه ماتي کړی دي دا سی یو اگزامپل دی او د کی پی کی تاسو یو دم کی پی کی چې نو د دې میاشتې میاشتې نه کم وخت کیږي چې زنګلونو باندې ولګونو کله بنیر کې دي نو کله دیر کې دي نو
زما د ناقصو معلوماتو یا سزا کم سوچ کوم ماته داسې لګي چونکی چیز سواد تتلی هم په اختر کې نو دا ویلې کېده چې دا پوره چې کم مافیا را د لرګي ونې چې کم وهي او هغې کوي نو ظاهره خبره ده چې اوس خو به حساب کتاب کېږي اوس به دا هر څه مخې ته راځي نو ما خیال دی چې د دغه ریکارډ ختمولو دپاره یا داسې ویل چې یاره ځنګلو ته ورسو ځکه چې په یو دم زه خو مونږ خو هم دا ریواډر رالوی شو په دې ځای کې چې داسې اور یو دم د ځان نه ولې لګي بیا بیا ولې لګي لګیا دی او بیا د هغه چې ولګي بیا د هغې په کې پکې د هغې د مړ کېدو یا د هغې د ختمېدو ډیسیژن بیا هفته لس ورځې بعد یا دولس ورځې بعد اغسل کیږي چې داسې ولې کیږي نو سوچ وکړئ تاسو وایي ما اوس یو خبره کوم نو هغه دا وایي چې دا کلایمیټ چینج کم کیږي په هغه کې ټاپ 5 کنټریز کې چې کم دی چې ډیر متاثر ملکونه دي په هغه کې یو پاکستان دی نو ولې بني کومه روډ جوړو نو موږ ونې کټ کوو کومه خپل غلا پټو نو ته اور اچو او اوړو سوک د دې په کیسه کې نه دی اړو سوک ته پوس کولو والا نشته دی پالیټیشن صرف پدین تا دا وکړه تا دا وکړه تا ما دا وکړه نو تا دا وکړه بس پدی باندې نختی دی او مل چې کوم طرف ته روان دی او پرابلم دا دی چې دا کلایمیټ چینج چې کوم دی صرف د پاکستان باندې د ټولې دنیا مسله ده نه تاسو د دې خبرو په لړ کې ونو زه چون کې د مردان يم زمونږ چې کوم دا ثوابې روډ دی دا جوړیږي نو تاسو چې په دې لار باندې تلې نو هر طرف ته ونی وي او بالکل ما اوس تاسو به یو ونم نوي نه مای ګاډ د باکایده د سیبرامات په دې جوړ روډ باندې بالکل دا سوي شي اوس سړک اغه ځای ته نه دی رسیدلې خونه هغه ختم شي وي دي نو اوس آی ډونټ تھنک سو چې سپلین بای یا نه بای چې آی ډونټ تھنک سو چې دا سپلین بای یا پټل کې دونو هغه حال چې تاسو سوچئ جی جی نو لکه په ټول ثوابې روډ باندې چې څومره غټه غټه ونی وي هغه یو ونه اوس نشته نو که تاسو په ثوابې روډ باندې روان شوي امتحان زیات لکه موټر سایکل وغیرہ باندې تاسو سب ایس دغه نشته چانس نشته نو دا هغه وجه دي نو مته سو چې لکه په کوریا کې بل لکه کله کله مونږ هغه و چې بل منی سٹارټ سړی لړ شین داسې جنو ډېر عجیب ښکاری سړی خاندای چې لکه دا داسونه وزګار خلک یا دې لکه یو اون لکه کګه شو هغه ته پنځل لسونه ولا ګول چې هغه نه غودريږي لکه مونږ مان دي لري د لږ سټوډنټ ډېر مهمه دي زده مې چې هغه د یو ملک چې کم دی دا غي د ملاتړ دي ځوانان او خاص کر کې سټوډنټ دا به غلطه نه جی جی سټوډنټ چې کم الته دی په کوریا کې دي او سټوډنټ چې دلته دي هغه کې څه فرق ګوري څه د خاص فرق دی چې هغه د غي په سوچ کې دی د غي په کړو کې دی لومنی خداري چې د غري سوتي کم چې دلته دی او الته دی هغه لومنی خبر ډیفرنس دی هارد ورک دی مانه چې سمون سټوډنټان ما سره کانټیکټ کړي په کوریا کې چې کوم دین سمرن زمو پاکستانی سټوډنټ دی دا غي لومنی مین وجه دا چې غي هارد ورک دلته چې کوم دین ته وسهار را پاسي پلس پجي او دین حسین ابو واپس راشي په 2 پجي الته دا کانسپټ نشته ته بسهار په 9 بجه زیات چې ډیر زر را دینو 6 بجه پوری لومنی دویم دا خبر ده چې الته د سټوډنټ چې کوم دین ډیر پولیټیکل سیون سره دغه نشته ځکه زم ته دا صرف د پاکستانی سټوډنټ خبره کې کده عام کورین سټوډنټ عام کورین دی عام کورین خو پولیټیک سره بالکل دیسر سره کار نشته اغي صرف او صرف دالی چې خپل سبق سره خپل سبق سره کار دی خو چې کوم زم پاکستانیان هم دین اغي ټول رس په لیب کې په لیب کې اغي چې کوم دین بیزی نو چې ته کل لیب تناستی او لکه زخپل دانی زما یو دا کنسپټ دی چې وی کنه چې لک ویل فایند یو وین یو ار ورکینګ هارد لکه دا سی نه چې ته وای چې الله بخیر کی خدای بخیر کی او زما کاکا دی ته وای مودا هغه مایند سیټ چینج شي چې کله تل شي ندی په ځبان اوم د پاکستانی سنټانی چې دل تاغي د سلار نه ملاوي کې چې بیا بهر لړ شي دای نه پسې کم دین او هغه ته د حد نه سیوا چې کم دین اپورتونټیز دي نو زخپل دانی خو زما دا یو کنسپټ دی چې لکه سومره ځچون کې کیریئر کونسلنګ باندې کار کوم نو ماته لګی شي ټول نړو منی ډیفرنس ماته لګی چې هغه هارد ورک دی کته په یوسیس پويږي نه نو کینا مثال کې ته پر یو ټاپک دی پاغې ته نه پويږي ته یوټیوب ته کې نه ورځي اکثر سټوډنټس تاسو ته چې تاسو کوم سیشنز کوي آنلاین هغه کې تاسو نه ست پوښتنه زیات راځي د ټول نړو منی خدای چې دا وایي چې یاره زه ال تزم زب کار کوم کو نه کوم لکه دا یو کنسپټ دی کنه دویم دا خبره ده چې زه د دې ځای ما او مال کو دې کار وکړو کنه دا یو هغه بالکل انفورچونیټلی لکه یو دغه دي سوتی جی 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 خدای غین علاوه چې کوم دینو بل دای چې دا تاسو کی چې کته تو فرض بهر ته چې زینو خامہ خطا ل پکاره چې په انګلیش پويږي لپاره آیلټس پکار دی نو تا ته به وای چې زه چې کوم دینو تل غواړم خو چې ته ته آیلټس ټین وای چې آیلټس نشته بغیر د آیلټس کم دی کې ملاویږي دا هغه یو مایند آیلټس ضروری دی آیلټس ضروری خامہ خاطر سمون سټونټان زی
د پر آیډز نو زه صرف دې پوجي لکه دا ویم چې لکه ته بهر تل غواړې خو ته آیډز نه کې مثال ته پر دا یو کایند اف کنسپټ دی چې لکه په کار دی چې یو سیستا ته منس کې یو بیریر راځي ته دې پر سوچ کاغه ته سین حل کولی شي ټیک د چې فاینانشلی ایشوز وغیرہ به لکه زه یو اگر څه چې تاسو لاس کې راکو په کار دی تاسو لکه زه ایگزامپل دې اوس مثال کې دا پر یو کس آیډز ته په اکیډمي ته تل غواړي اکیډمي پیسې غواړي دا غي نه چې کوم دې نو شاته دې خورا شپ په یوټیوب باندې د آئرز خودلو د پاره چې دنیا چینل یا ایگزیکٹلی آئرزبڈلی.com دی د نور دی هغه تک نه ډیر زیات مننه چې تاسو را لې هم دا سي کامیاب اوسېګه او د خلکو هم دا سي هیلپ کوي دغه کوم دی سرور کوډ شان بریک کړو واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا سره اوسه جی لګن کو ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا اوس ما سره چې د هیومن او وومن رائټس اکټیویست چې دا په پروګرام کې ناس سره ډیر د ویار خبره چې اغه د خپل پختونو مېرمنو د پاره ډیره هلي ځلی کړې دي او دا اغه د پاره اغه ته ایوارډز هم چې دي ملو شي وي دي نن به دا اغه د ژوند په سفر کې او دا اغه د اکټیویټیز باره کې به خبره کوي چې زمونږ پختونو مېرمنو ته څه پرابلم وو او اوس څومره اغه حل شي وي دي او کوم چیلنجز چې اغه اغه ته مخ دي او داسي خزی یا مېرمنې چې هغه د غید لپاره کار کوي په خپل د کوم چیلنج سره مخ کیږي دا خبرې به کوم غو ډیره محترمه شاد بیگم سره شاد بیگم ستړي مشي ستړي مشي تاسو ډیره مننه خیر سي ډیره مننه شاد بیگم ډیر خسته نوم دی نو درته وای چې دا درته امی خدلې د کپلار خدلې د چای خدلې شاد شاد مطلب خوشاله خوشاله بالکل بالکل زما خپل نوم خوخم ډیر زیات دی کنه ډیر خسته دی اکثر خلک زما خپل نوم نه دی خوخ کنه درون نوم دی خسته مطلب دی او زه هم چې زما پرسنلټی سره لګ انصاف هم کوي کنه زه لګ همیشه خلک وي شاد او آباد ته خلک ماته وي ډیر مشکل حالات کې مخ خان دي نو زه هم چې مشکلات ته نه خان دي نو بیا به ته کیا څه بیا به څه کیا مخ کې بس څنګه بالکل نو زما نام زما خوخه زما والد څه بیسیکلی زما نامه یې خو دی دا او تاسو په پښتنو کې دا بیگم نوم هم ډیر زیات دی خو چې په کلمه ما چاته وی شاد بیگم چا په نوم ملدل خلک وای دا چې تا ټم مشره خزه دا یا ایگزیکټلی نه پوره کواله کې لګوس خو ټیک دی کنه تاسو خپل مشمان نو مور یې خو هغه وخت چې تاسو به ینګ وی سکول ګوینګ مې کنه سکول ګوینګ خبر راغ دا راته وای چې سکول مو تاسو د ډیر سره تعلق دی بالکل او سکول مو ملته نه ویلې دی بالکل تالاش لو ور ډیر سره زما تعلق دی الته غټه شوی ما الته لوی شوی ملته مې سکولینګ کړه دی لسم پورې ملته سبق ویلې دی دا غین پس به پرایویټ ویلې دی ځکه چې کله ما لسم پاس کړو زما د کالج یونیورسيټي نه واچاغې ته ځتلې نو بس ما سبق هغه زینه ویلې دی ښه صحیح ده د هیومن یا وومن رائټس لپاره اکټیویټیز دي څنګه شروع کو څه شي انسپایر کړی یا انسپایر کو زونه دا څه څه دی اولی دل چې تاسو وی شي دا شاد بیگم زما ډایرکشن دا دی ځکه چې یو خبر خو موږ تاسو معلومه نه زمونږ ایون تاسو نه مخې مزنګ ویل ما ناسو دا کیریئر کونسلینګ دا شي زونه دل د ډیر زیات کړی بیا ظاهر خبر چې تاسو د کمی سیمه سره تعلق دی به د یو فیمیل د لپاره چې د نور زیات غرانټ ډیسایډ کول چې کوم منزل ځان ته خوښ کوم زه په کومه لاره شم نو په داسې وخت کې داسې سوچ اغه تاسو ته ویل چې نه شاد بیگم ته پکارې چې داسې لاره ده او ته دا کارو کې داسې ست تاسو کتل دا چې ست بالکل ډیر مننه نجيبه بالکل دا بنیادی سوال دی چې دی په اغه وخت کې زما جون ډیر زیات یو قسم ته زما ذهن کې ډیر سوالات ډیر دغه نو دا وجه که زه ویم چې کله ما سبق وی په دې کې شپږم وو ماتم کې غنه نو هغه وخت کې زما د کلیریټی نه وایو خو تاسو زموږ د ایجوکیشن د کوالټی پته ده کنه چې مونږ ایون خلک د یونیورسيټي نه فارغ شي وغه ته پته نه چې زه د خپل زبکه کوم خوازم زبکه کوم زبکه شوبه جن کوم خو زما یو خوش قسمتي دا و چې ما څنګه تاسو وی چې زه د 15 ورونو خور ما زما به یو خور روستراله نو زبا والد سپ چې کوم دې رضان سره ډیر زیاته ګرځوله ما زما والد سپ کلینیک او شاد مری کوچ په نوم باندې خلکو ته پته ده زبا دغه په کلینیک کې ډیر زیات کې ناستم دا اوس به جربوت اتلم دا پولیټیکل ګیدرینګز ته وتلم نو زما پلار زما کې سنتي سوشلایزیشن او یو ایکسپوجر د پر ځان سره همیشه انګیج کړیو ما خو زما والد سپ بیسیکلی زیات تر کار کوي او اداره غو چلول اداره خدمت خلک په نوم باندې کله چې هغه د زنانو د پر کار کوي یا د زنانو ایشوز باغو ته کله راغلل هغه ته ډېر مشکلات وو ځکه چې تاسو په خپل پتر زموږ کلچر کې وسم د سړي زګونه دي چې تاسو سړی نه شتلې ناري نه شتلې چې هغه خبر وو کې هغه دغه مسلې ډریس کې هغه واو لري دغه هلپ وکي نو بس ما هم سبق هم وي خپل لار مې راتوي چې بس زمو سره ممبر شوي دي اداره کې او ترازه او ته خزو قصې به مو ته کې او زموږ چې کب خبرې دي تباغي ته کې نو هغه دوران کې به نجيبه چې زتلم تاسو په خپل پتر زموږ ډېر مسائل دي ما به مختلف قسمه مسلې اوریدي نو چې ما به مسلې اورې دي نو یو ټایم دې سره راغی چې ما به د خپل ذات کوېشن کول شروع کړل
چې آیا زما د خزي د وجود چې کوم د آزاد چې کوم د دایو مسله د پدې دنیا کې د کچ کې اورور نه غوړي چې د سکول ته نه زینو ابوي چې نه زی د وادنه پس پرسک خاونه چې جواب بنه کوي یا مخکې سبق بنه وای نه بکی ډومېسټک وایلنس هم زموږ یو ایشو دی هغه کپڑے د خپل خاون په خوخه باندې اچي هغه خوراک د خپل خاون په خوخه باندې کوي تاسو معلومه را چې هغه مور پلار چې امغای هغه خزه ورکړي او مغې لچیر تاسو واده کړي درته یا درکړي هغه پلار کړه چې زی هغه رور کړه چې زینو دغه د اجازه خټیک د جدول خو هغه کوتی چې مزه بالکل نو بیا هغه په میاشتو نشیتللی یا کده هغه دغه د خزي درونو سره سخافغان نه غوي فاميلي کې سخافغان راغو نو خاون بیا د اختیار ملي چې هغه د خپل پلار کړه په کلونو په اختر په غم په خوشحالي نه بالکل او بل په جایدات کې حصہ نه ورکو او که غواړي نو بیا خراب خور ده خراب خورم ده او هغه سره مړي جن دی مړي جن دی پری دي نو په دې وجه باندې بیسیکلی چې دا ټول ریلایزیشن زما شروع شو نو ما وی چې مسله ساده جړ ساده چې دادی نو لکه به ما دا هم قتل چیز ما په کور کې زما والد سره خپل توجه مرا کوي ما ځان سره ګرځي حالکه زما والد سره توڅ پوری خلک خراب سړی وي چې لکه دا لور ځان سره ګرځول او لوري بهر ته کور نه وستلې دا بیا ان جی او جوړ کړی دا تاسو پتر دا ټکه خو به زم په کلو سایټ کې وو سم یو کنځلې دي کنه نو ما د دې خبرې جوړه ماته د ښکارا شو په هغه وخت کې چې زمونږ په پوره سیمه کې د سيو پلیټ فارم نو یو د سې اداره نه واچ الته د خزو اواز سو پورته کې او هغه خزو وځ د زمونږ اداره ده نو په دې وجه باندې لکه ګورنمنت افیسز کې بمو ته خزانه ملاوي دي وسم ډیر نشواله دي په جرګو کې به خزانه ما د سې چکم په سیاسي عمل کې به خزانه ما نو مونږ د 1994 کې مونږ د خپل خزو یو ريجستره تنظیم جوړ کو او مونږ د خزو د پر کارونو سماجي سیاسي او دغه معاشي ترقې لپاره هلي ځلې شروع کړې سیدا او دا سفر تاسو بیا و نه درېده ربه دا ډېر ډېر سراغلل خو الحمدلله زه خپله کامیابی خلک ماته وستا زه کامیابی زما ټول نه ټا کامیابی دا سفر جاری ساتل صحیح ده سور رحمین دي تاسو ماشاءالله مونږ پنځرونه یو دوه خاين دي ها درته وای چې آیا تاسو غو نه تاسو چې نور کوم سیبلینګز دي اغه هم په دې کې تاسو سره شرکت کړی کنه اغه خپل خپل فیلډ کې دي اغه زما سره شرکت ثرو اوټ کړی دی خو بیا دا چې لږ وخت پس راغلی لږ څنګه چې رونه خوینده مې شه سپورټ لري او مطلب او د رونه خوینده سپورټ کې لکه زما مشر ورو سم زما سره ایون ډیر ځت کارونه کې شریک ته پریکټیکلی خو ډیر چې کوم دي خپل فیلډز ته چې کوم دي تلې دي زه په خپل خاندان کې ایون زموږ نوې جنو کو کې زما ورې او فرزي زهینه ما چا ماته وږي بس تا دا کار کو خو زما رونه کې زیاتره چې کوم دي او خور مې چې کوم ده نو خپل لاینز چې کوم دي هغه فالو کړی دي ښه سیدا دا راته وای چې یو خدای چې په کار کې هډرز یو یو ځکه تاسو کار کوي د کار کاری مسلې یا د ورک مسلې خو وي بالکل هر چاته یا خدای ته وي سړی ته بالکل هغه اکسترا هیټ سده چې هغه پښتنه مېرمنه چې دی هغه فیل کوي لکه فار ایگزامپل زه تاسو خپل خبرو کوم زما باره کې خبر ته نو چې زه ټي وي کې کار کوم زمونږه پښتانه اوس هم دې ته صحیح نه ګوري یا اوس هم ډراما کې کار کول هغه ته یو تفریح او تفریح کاری دا سه جاب نه دی دا غي په نسبانه دا سه کار نه دی صحیح ده نو دا زه انډرستانډ کوم چې اوکي صحیح ده زما مخ کار دی او زه چې کم دی نو په ډراما کې کار کوم د مختلف خلکو سره ټراولینګ کوم دا دی ستاسو غنې مېرمنې چې دی یا دا ایون ایجوکیشنست چې کم دی یا ایون ډاکټرز چې کم دی اغه س اکسترا هیټ چې دی فیس کوي بینګ پښتون ومه ګوري اول نه هیټ خو نجیب زته ته زما ډیر ارلی ایج کې ما فیس کړه واغه دا چې کله ز پیغلتوب ته ورسېدم کنه زم په کلو کې ریواج دي چې جنې بو څه کور نه بهر ته نه وځي اها پس تر بشي سی خو زه بزان سره ګرځول ما ډیر زیاته نو اغه ته بخل کوی چې داته سکه بزان په پیغل لور ته روانه کړی ده نو یو اواغی د وژنه ماته به وی ته فکر کې کینو زه فکر کې د ناس انسان وو منه زکه چې ما خو ډیر د وړکوان له تاسو خپل والي سره سره تلوي تاسو د خلکو د خلکو خاص کر مسلې او د نو ما وی چې لکه دا بس یې نو د اغیر پر د به دا شکر ادا کوم چې زما فیملی ډیر سپورټیو زما والد سره زمو د حجري خواته یوړ کې کمره ماته دغه کړه چې دا ستا کمره شو ستا افیس شو ته به سار نه بجې 15 بجې بده راوځي دا افیس شو ته چې کړو کې کم کارونه کین راځه دا افیس شو نو هغه ما هغه زو فیسیلیټ کوم خو هغه ولې هارډل ماته فق ټیم کې راغی ما دا سوچ کو چې زما روټ هوچا ونوي زما مطلب جنکو کزن ټول خلک وای تر یالونه تمامه غلون خو الکان بیا ما ریلایز کړي زما ترور د خزي ولی بده کور نه بارته نه وتی دی په کور کې کنه سينه ولې هیټ تا دویم هیټ دا او چې لکه اوکې ډاکټر دې جوړ شي الی چوی دې جوړ شي دا انجو دې ولی جوړ کړه بیا ور سره چې دا چې او خلکو کولی شي خلکو کولی شي د سړو سره ولی کینی بیا ایگزیکټلی سړو سره ولی انټراکشن ولی دی بهر ته ولی زی دا هوټلو کې کینی او د خلکو د هوټل یو کانسپټ او چې لکه دا به اوپن ډابې غونته هوټل زی ځکه چې په سيټي نه بهر ته راووتو کنه بیا دا چې اخبار کې تصویر ولی راځي زما د اخبار کې په تصویر خلکو راوخ صحیح فوټو کاپي به وستل تقسیم بکړي کلو کې
او زما مخ خود ورکول نه دسی وچ لکه زما مخ زما ائیډنٹیټی دا او ما ته پته راشي زما مذهب مال ایون سونه سپیس راځي او بالکل امه ته پته ده نو لکه هغه هر ټایم باندې کوېسچن یو ټایم مو چې ما به دا ټول کوېسچنز باندې ځان ډیر زیات یو قسم ته خورو یو قسم ته ډیپریس کېدم خو زه وایم چې په دې پروسس کې زه دونه ریزیلینټ شوم چې وس فلټر کولای شم چې اوکې صحیح کریټیسزم سره او دیس کریټیسزم چې هغه بس د بنیاد د چې اوکې ته یو خزې چونکه ته دا نشي کولای نو هغه به جمع کتل چې دا خو ناجیز ده نو هغه رول تاسو چې خبره بس کلیو کړم وایم موږ هغه رولز بدلو او جنډر رول چې هغه د وخت سره سره بدلیږي په خوا زما په کلی کې خلک وایي ډاکټر بجنې نه جوړیږي نن جوړیږي خدا رول اډاپټ کولو کې موږ دونه وخت ولي اخلو موږ دونه وخت واخلو موږ قومونه تبا کو موږ د 52% چې کوم پاپولیشن دی هغه موږ د دیوال سره ولګو به چې کله ما د خزو د ووټ حق وغوښتو یا ما الیکشن کنټیسټ پاونی ځل باندې آزاد امیدوار په حیثیت باندې په 2001 کې چې کله ټول پولیټیکل پارټیانو وچ یو خزبه دروځي نو هغه دوران کې بیا خلکو وچ دا بل رول نو زمم چې ما کانسټنټلی چیلنج کړی دی په خوش لای ما چې او دا رولز ما چیلنج کړی ځکه چې دا رولز چې کوم دي دا ناروا رولز دي سم چې سوسایټي خزبانه ورته پی او هغه شاته کوي نو هیڅ ته بټر دا راتو وای چې دا کم تاسو خبره د ووټ وکړله مونږ ته اوسم دا سرکاريږي چې خزي هغه ځکه چې ووټه چې پلار یا رور یا خاوند په کومه پارٹی بسې دین بس ته به امغه ته بچي دا غ خپل خو دا غ خپل خو خو دا سې دغه اوس په نشته آی اوس دې کې څه چینج راغلی دی زما په خیال چینج راغلی خو دومره نه دی راغلی نه دی راغلی څومره چې لکه ګوري نور لکه د نارینه یا د یوت ایون کته سو ګوري کنه لکه الک شو یا سونه چې یوت ته هغه باندې لا دومره شي سونه چې په زنانو باندې سټایل داشته ووټ بانک ځکه چې یو خو هغه موږ پولیټیکلی اویر کړی نه دی هغه ته خدا پته ام نشته چې دغه د ووټ اهمیت څه دی اول بیا د دې ووټ اختیار دغه سر سره چې هغه چاته شي ها دا وسته کوم ریسنت یو دوه الیکشنز دي په دې کې زه شفټ انم زه خو چې کار کوم نو زه د پولینګ پورز باندې پوسټیشنز باندې ګرځم نو ماته ډېر بډې بډې ابې نه ډېر خوشاله شم ماته وایي ماته کور کې دا ویل دی خو بالکل نه ورکوم دا به مرضی حدې ته ورکوم زه ما وایي تاسو خو هغه ته ماته سوي یو بنیادی خبر زتا سکم ما ته وای زما بیت ولی دا ور دل ور کې ویدل زنه کنور کوم چې زه به دې کلی کې ما په سر وبر اوړي دي زمان وسیم په سر وبر اوړي زه ولی دې سې له وټ ور کوم دات از د چینج زما سپیټل کې دوايي نشه زلاله شم زه خپل انګور واپس سپیټل نه راولم ما ته په خبر ته ویسا ما ته وای چې اسلام آباد ته ویسا مردان ته ویسا نو دا اغه نه خدای چې لکه زدي سړي له ورکما نو دا دې دا سيز را روان دی او پروسس ته خود سړو طرف نه ما خل له اغه شان ما یو ویډیو دا وخت په وینډو کې چلیږي زموږ سکرین باندې د دې باره کې راته وي چې تاسو دا سیشن یا دا لیکچر کوم ځکی وو او تاسو سره د پخوانی ولس مشر د امریکای داغي میرمن هم د دې باره کې لګراته وي او څنګه چې تاسو راشي نو اغه تاسو ویلکم کی جی جی بالکل دا خو ډېر خسته هیستوریک مومنت د مدر لایف او دا غیری زنده دی چې کتا سپتی کنه زم ملک کې خوچ ما د ملک کله ایوارډ راکې مو ډېر خوشحالي ګو ډیفینیټلی زم پراید دی خو بد قسمت نه کله چې مو تر بهر ملکونه نه ایوارډ ملاوي کې د امریکای نه ملاوي نو خلک هغه همیشه شک په نظر باندې ګوري نو ما چې دا ایوارډ کله اغستو نو ما خو په دې وجه اکسپټ کړی دی ایم ام سټل پراود اف اټ چې ما هغه سجدا دی یو پښتني خزي دی ولې دا ایوارډ تاسو درکو از د ایوارډ ما ته دې په ملاوي شي څنګه ما تاسو ته وی چې په ډیر غونډه سیمه کې د مونږه ډیر شامل شوی دی په پاکستان کې 69 کې د نواب زیر تسلط پاتې شوی دی بیا د 69 نه ولا 2001 پورې زموږ د خزو پولیټیکل هیستوري نشته چې خزو یا ووټ کنټیسټ کړي یا په الیکشن کې هغه ووټ پول کړي مونږ چې کله 2001 کې زموږ کله د لوکل بوډي الیکشن نه غنمو دا تم د پاره یو تحفه ده د حکومت طرف نه کنه چې دا دې کې بس یو عام خزو سیاست کې مین سټریم پولیټکس ته عام خزو په اړه ځان نشي راتلی یو عام خزو سره تاګ نو هغه سفر چې کم 15 شپه کال مونږ سفر کړو کم په زور زبردستي په جګړو باندې او په اډوکسي باندې مونږ هغه رائټ هغه سو د ووټ هغه لکه زه تاسو په 2001 کې سدسونه ام کم ووټ پول شوم او هلکه زموږ ريجستره ووټر تعداد د فیمل ډیر زیات دی نو موږ چې لکه په دې ملک کې زوسی کوم آئینی پاکستان مال حق راکړی دی زه دې ملک شهري ما ولې د دې ملک په یو حصہ کې خاص حق شته په یو حصہ کې حق نشته ري او هغه پولیټیکل پارټي نه چې هغه په نور پاکستان کې خزي غواړي ځان ته خود بدیر کې ځان سره خزي نه شاملې نو هغه سټرګل چې زموږ کوم په اسمبلی نو کې چې موږ کوم خزي راوستي ما په خپل باندې آزاد امیدوار حیثیت باندې الیکشن کنټیسټ کوم او غټو پینځه کلمې مالتم نو زموږ کوم پولیټیکل افورتس وو د هغه علاقې د خزو لپاره زه خو بیا دا سیستم دروتم خو ځنه خوشحاله مچ زموږ په هغه یونین کونسل کې ریج کونسلز کی ڈسٹرکٹ تحصیل کی نن سبا ډیره پویو قابلیت خزیناسته نو هغه گیټ کولاوهلو کې زمون کوم رول وو نو د هغه په ځواني ماته داری کګنیشن ملاو شو 8 مارچ 2012 کې زلاله مزه ډیره خوشاله مو زخل کو ته ویم د یو ځمانه د ټول پاکستان د خزو او د هغه سړو ایوارډ د کم سړي چې د خزي سودري یو دغه حق سپورټ کوي صحیح یا په دې پټو باندې راځي کوم خبر چې تاسو هغه ټایم کړی وی او هغه تکي نوري هم خزي وی
نور ملکونو زه ډیره زیاته نجیبه چې لکه اکثر تاسو ګوري کنه چې مونږ خپل کار کوو او چیلنجونو کله مونږ ګورو نو کله کله لګړه خپکیږي زه خبر ډیسرټ شي کله بالکل نه چې کله زدي سی فورم ستلار شم او البته زه د نور خو ستوریز واورم نو ماته نور خو سلام ملاوي شي لکه په دې کې زه ماته چې کم نو نور خزي وي ټول دنیا نه 10 کریجی سویمن وي کنه نو د هری خزي خپل یو ستوري وا او د هری خزي خپل یو چیلنجینګ انوایرنمنت او شاته او د هغه خپل یو موټیویشن او چاغه ما واورید نو ما وی چې یو خو په دې ما شکر ادا کو چې زه د دنیا د دونه غټ یو تحریک حصے ما چې د ټول دنیا کې تحریک ته صحیح چې مو یو مې شو دار ګلوبل ایشو کنه او بیا د دې خزو غونته زما هم یو وړو کې کنټریبیوشن د چاغه دغه د دنیا منی او مال دنیا مطلب دغه یو قسم تر ریکګنیشن راکې دا مو شو ودرېدل دغه ستوریز اوریدل دغه نه دغه هغه دنیا کې اپ صلاح او ملکونه دي ایگزیکٹلی او به خبر نجیبه دا مور دین 200 چې مونږ خلکو ته دا هم وایو چې لکه مونږ دا هم وایو چې زمون ملک چې کم دی لکه زما لکه د خلکو ته دا ویم چې ډیر بهر غټ ملکونه چې غینه مونږ ایکسپیکټ کو چلته بده خځه حالت ډیر زیات خي ال تام انفورچونټلی خځه ډیر زیات سترګل کې علاوه سم دا غي حالت هغه شانتي خنه دي نو مونږ وایو چې او خو مونږ کپسګي خي نو مونږ نور خکې د لغواړو دا نه چې مونږ اکثر خلک په کېږي و تاسو مونږ صرف مسالې ښکاری کنه نو مونږ وايي ټیک شو زمونږ فرست ویمن پرایم منسٹر زمونږ وا د دې زمونږ چې کم دی سیستم روړ بدلیږي خو مونږ ټایم ډیر ته خلو په کار دره چې مونږ لګ تا دي شروع کو مونږ د خزو د کم پاپولیشن دی د دې پوتنشل نو مونږ فائدہ چوت کو ها اسوسییشن فور بیهیویر اند نالج ترانسفورمیشن جی دا تاسو ته زم دي دا زما اداره چې کم 1994 کې فارم کړی دا د دې کې د خزو لپاره څه څه کارونه شوي دي او څه څه کارونه کیږي دي یو کوم خزي دي کی کار کوي تاسو یا یو خدای د چي لکه بینګ پاینیر اورګنایزیشن د اغه ریجن چې کوم دی یا په اغه ریجن چې کوم حالات تر شوی دي زه تاسو جذب مون خوش قسمت لري چې مونږ په هر سېکټر کې کار کړی دي بینګ ومن لیډ اورګنایزیشن په ما تاسو خلکو دا وي چې سافټویر اکټیویټیز کو ورک شاپس کو ټریننګز او دټس اټ ما وته وینم مونږ ډیر ګران کارونه کړی دي لکه زه تاسو مثال درکوم کله چې په سواد کې حالات خراب شول او خلک آی ڈی پیز شول او سکولونه خراب شول هیلت سیستم خراب شول بالکل مونږ د ګورنمنت لوکل ګورنمنت سره هیلپ کړی دی مونږ سب پینځه پورې هیلت مراکز چې کوم دی سیول ډیسپنسریز چې کوم دی دا مونږ فولی رینیویټ کړی دی دا مونږ لوکل ګورنمنت ته حواله کړی دی دا غیر علاوه فلډ کې چې کلم دغه راغلی دی لکه دا سسپنشن بریجز شو دا سټریټ شو لینک روډ شو دا څنګه امو ډیر کړی دی اګریکلچر کې مونږ د خلکو سره ډیر کار کوي نوې ټیکنالوژي نه نوې نالج مونږ پروموټ کړی دی فارمر سره اګریکلچر کې ډیر کار کړی دی لایف سٹاک مینجمنت کې کړی دی خو زه هم چې کوم او بل هیلت کې مونږ ډیر زیات کار کړی دی ریپروډکټیو هیلت کې مدر چایلډ هیلت کیر کې گرلز ایجوکیشن کې مونږ ډیر کار کړی ما 70 پورې سکولز په پر دې لوړ دي کې 1996 نه والا د 2001 پورې بیا مونږ د ګورنمنت وی ادارې ته سکسسفلی هاند اوور کړو خو زما چې کوم کار بیسیکلی ود د پاسج اف ټایم و زما کار لګ نیرو فوکس ته فوکس په دې دی چې زنن سبا زیات تر کار کوم د زنانو او د یوت په پولیټیکل او اکنامیک امپاورمنت باندې ځکه چې زما دا خیال دی چې زموږ سیمې چې کم دي د ترخه غړي سره مخامخ دي یا د نیچرل ډیزاسټر دي کې د لیډرشپ ضرورت ته زه هر مسله نه حل کول نه زه جوګی منه زما ادارې ساغره ریسورس شته موږ لګي نور لیډرز جوړو نو موږ پولیټیکل ډیولپمنت پر ټریننګز کو د یوت او د ویمن او هغه ته مو طریقې خيو چې د په لوکل باډي سیستم کې څنګه راځي ال تب څنګه جوائن کړي بیا موږ چون کې د یوت ګروپس هم فارم کو او د ویمن ګروپس هم فارم کو او به یو کار نه جيب موږ دا کو زموږ سیمه وسم ډیره شاته ده ډیسکنیکټ د اسلام آباد د ډیرو زګونو نه موږ د خلک کنیکټ کو د ډیسیژن میکر سره د پالیسی میکر سره د خې ادارو سره چې هغه دې سره واپس هیلپ وکړي صحیح دی جوګش یو د خپل مسایل په خپل باندې صحیح دی لیدونکو شاد بیگم به زمنګ سره دا چې دی وی چې مونږه باید سیاسي لیډرز ولرو د یوت نه ولرو او غیلا سیاسي شعور ورکون یوت له هم او خزو له هم څنګه کولی شي هغه سیمه چې هغه تر اوسه پورې په 2022 پورې دا غي خزو ته هغه رائټس اند ملاو دا غي خلکو سره هغه شعور نشته څنګه کولی شي هغه د دې ملک ته کیپټل د پایتخت سره د اسلام آباد سره د واکمنو سره کنیکټ کی دا بسنګ کیږي د پښتون به موږ دینه کو خدا وړي ورکوټی شانتي د مال واپس راستان کی لیدونکو ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو اوس موږ سره سټوډیو کې زمونږ یو بل عامل مهم ناس ټوریزم کنسلټنټ دی جی سرزمین شاه امیر سړی مشی دی تاسو ډیر مننه کوم ډیر شکریا د ټوریزم نوم چې راشي کنه اور د ډیر وخت نډیر خلک لیا دی پاکستان کې د پاره چې بای ټورست راشي نو کله څه پرابلم وی کله دا پرابلم چې ټوریست
ټیریزم دومره زیات کی پیک پانی چې بهر نه چې د ټورست کم دی هغه ته غاړه نه کیږي کله کله زموږ سیاسي حالات دومره زیات خراب شي کله کله فیسیلیټیز هغه سنې لکه اوس کومه سوات واخلو نو سوات کې ډیره د پولیس سړکونو د ځینې سم شوې دي خو د هغه د خپل د نن چې کم پاکستان نه د پنجاب نه یا د کراچۍ نه کم خلک راځي نو د هغه هغه بوج نشي برداشت کول تاسو چې لندن کې هم تاسو سبق ویلا غلطم پاتې شي په ملیشیا کې هم نو اول تاسو راته چې ټوریزم سټاف سفاره سي دي تاسو په خپل دي د پارا چې کم دی اورګنایزیشن یو تنظیم ولې جوړ کتاب دي د دې د پارا کار او د دې شاته فکر سي دي او اوس پوری مو سمره کار کړي دي او سهل زلبي ډیر مننه نجیبا فیس لول خدا دې چې زمونږ زیات جنرال پبلک چې دی اگر ټوریزم مطلب چې بیسیک کانسپټ باندې پوشي چې ټوریزم سس از دی لکه ټوریزم یو ځای څخه سٹارټ ټریولینګ دی چې هغه څه د بزنس پرپز د پاره نه او هغه مور دین 24 اورز دی او مطلب دا څه د لیژر د پاره چل د تلاړ شي او ته سوري فرش شي او ریلیکس شي او یو بریک والی د خپل چې کوم سار ریګولر چې کوم اکټیویټیز دی دیم دا چې الته ته سو اکټیویټیز کې یا ته بیا ایزه کې سو پیسې خرچ کې پښتو کې به وایو دغه نه ریوینیو جنریټ کیږي نو په ټوریزم کې ته موږ بل یو ټم استعمالو اے ایل او ایس ایوریج لینت اف سٹے چې څومره دا اے ایل او ایس سیوا کیږي دغه مر ټورست چې دی د مل ته دغه سیمې ته به د پیدا راوړي او دا به څنګه سیوا کیږي چې د ټورست لپاره موږ اکټیویټیز پیدا کوو لکه مثلا د دې ځان یو ټورست ملیشن ټورست راغله اسلام آباد ته چې داغه اټرنری چې په نیکسټ ډے باندې باغوي چرته زی فیصل موست بزی مونال ته بزی د اکټیویټیز دي بیا په نیکسټ ډے باندې تاسو لکه د سیو کچي ګندارا آرټ او تخبئی ته بیا ملم جبتا لکه دا یو پروپوزل موږ جوړ کړی چې اډونچر ټور ټو ملم جبا نو اډونچر ټور کې هغه سيزونه چې هغه خلکو الته نی ایکسپیرینس کړي چې دل تراشی لکه دوی سره هغه زیپ لاین دی او سکینګ دی او یا هغه راک کلایمبینګ دی یا کرافټینګ دی نو دا سیزونه چې څومره اکټیویټیز سیوا کوي دومره د خلک ستا په دې ملک کې هغه سټے د هغوی سیوا کوي دویم خبر موږ دا کو چې زمونږ خلک یا خصوصي پاکستان کې موږ وایو چې یاره زمونږ سره د انګریزانو دومره ټورست رااله نو د دې ملک ته فائدہ ډیره کمه ده او د دې رسک هم سیوای پرس کې یو بیک پیکر راغی اگر هغه خو بټول لول خدای چې لو بجټ هوټل کې یا به یو هوستل کې پاتې شي خو سبا د تاسو مشکلات رالو د لکه ملیشا کې مې شوې دي غیب شو یا سکیورټي یا شیو ته نقصان رسا هغه به میډیا مې غری مارس لاړ شي نیگیټیو پروپاګاندا به خور شي د دې په ځای باندې موږ وایو چې ریچ ټورست راشي ریچ ټورست هغه په بزنس کلاس کې راشي یا کم سه کم په فرست کلاس کې راشي بیا په 5 سٹار 4 سٹار هوټل کې پاتې شي بیا خر ریسټورنت کې روټه خوري او په خ فیسیلیټیز چې دی هغه استعمال کی لکه په خ گاډي کې د دې نه مثال ملم جبې ته بلال شي ال ته چې دی سمره اکټیویټی دي لپاره هغه وی آی پی پاس یې چې هغه وی آی پی پاس باندې د مختلف اکټیویټیز وکي یو خو به هغه مالک ته فائدہ ده ټوریزم واحد یو انډستری ده چې د دې فائدہ چې دا د ډایرکټ کمیونټی ته ډایرکټ کمیونټی ها درته وای چې اوس فی الحال څنګه تاسو معلوم جبې د سواد خبر وکړه اسلام آباد لا بیا هم سکیور دی د ټورست لپاره موږ عام هم په اسلام آباد کې ګورو کې جنا سوپر دی کې ځینی شاپینګ مالز کې څنګه ټورزم الته موږ اکثر فورنرز ګورو او هغه د ګرځي اسلام آباد خو بیا هم سکیور دی آیا دا راته وایي چې نور چې کوم لکه تاسو معلوم جبې خبرو کې دوه کده چې کوم ټورست دی هغه زیات انټرست بس کیږي نه ځکه هایکینګ او داخله ډیر زیات خوخي او الته چې په سیزن کې خلک ځي کنه نو الته فیسیلیټیز څومره زیات خري د خلکو لپاره او بل دار چې تاسو د کمپنی د ادارې د خوانه چې کوم خلک ځي او په ټوریزم یا ټور د لپاره نو هغه زیاتره فونډر ځي کنه پاکستان هم خلک راځي نو اصل خبر دا چې ټوریزم زما په دې د یو ډیر واسټ غټ فیلډ دی نه مونږ په دې کې ایز ا کمیونیکیشن کنسلټنټ کمیونیکیشن دا چې مطلب د دوی د کریټیو رائټ اپ او کاپی کنټینټ کریشن بیا د غوی د پر سم میگزین پرنټینګ دی بیا د دوی د اډورټایزینګ پروموشن کمپین لکه ملم جبا ډیر بهترین ځای دی خاصه ځای دی خو چې د دې ستاغ لاوډ وایس نې ترې په ملیشیا کې چې د دې څه سورلي کوم غوی ماته چې دا سویزرلند دیم چې دا پاکستان کې دی د دې پروموشن چې مونږ وکړو د دې سره بیا نور خلک راځي چې هغه دا پیکیجز به ویل مونږه ائیډیا به زمونږی هغه سټریټجی به مونږه پلان کو
هغه بیا چې کوم ټریول اینڈ ټور اسوسییشنز دی یا ټریول اینڈ ټور اپریټرز دی هغه خلک په جدي دا پیکیج به خرڅ کی خصوصي انټرنیشنل ټورست په دل تراشی پیدا بسی چې هغه پاکستان څنګه گراوند ټچ کو نه $18 خوستا ایئرپورټ ټیکس دی دا خوستا گورنمنٹ ته لاړو بیا به ټرانسپورټ استعمالی هغه ټرانسپورټ ټیم ستا یو لوکل کمپنی به آئی کې به امپلایز یا هغوی ته لاړو بیا ورسره پاپل روان نه دا د دې به فائدہ الاغی نه چې کله ستا سره انټرنیشنل ټورست رااله تاسو موږ وایي چې پښتونخوا ته 1.5 میلیون رااله 15 میلیونه نه انفلو خو د بار نه ده دا خو د یو یو پروینس په بل پروینس ته صرف هغه فنډس ټرانسفر وشو ملیشیا کمپیریزن بزو حکم ځکه چې موږ هلته بزنس اپریشن هم هلته دي او موږ د ملیشیا ټرولیشا کیمپین هم په مډل ایسټ دوبای انټل موروکو دا موږ د دې کیمپین کو او دا کمپنی چې دا پنومبرا کمیونیکیشن مور دین 25 ایئرز تا بیا موږ دا پنومبرا گلوبل چې کوم جوړ کړم موږ وایي چې خصوصي پاکستان او بیا نور ملکونو کې دغه شان اوس په کې پیږي او پروجیکټ یې اوس موږ فائنل سټیج کې خو دغه زمونږ او شن موږ بیا خصوصي کې پی چې دا به انټرنیشنلی پروموټ کو نظام په نظم زم چې انټرنیشنل ټورست راشي الاغه نه به د عمل طریقې کې کونه د دې ځای نه دا ټورست التزی او بل موږ به ماس ټوریزم څنګه چې تاسو یې د ځان پریپیر کو تاسو خبره چې موږ ټورست سم شي راشي او هغه موږ ایئرپورټ کې ویزه نه شو سټیم بده نه شي هندل کولې ټرانسپورټ نه بیډز نه کم ځای به وي پاتې کی دا ډیزم دا راتوې چې کم چې تاسو ملیشیا خبرو کو زیاتر ټورست ال تکي هم زی یا که تاسو دا وګورئ چې کمی کمی سہولتونه په کار دي چې په پاکستان کې وی چې اغه د پاره ټورست اټریکټ کیږي او راځي کمی خبره ضروری دي نو ضروری خبره خو رومي د سٹارټ نمنګ وایي چې لول خو ټیکنالوژي چې د دې ځای کې زنا سیم لکه زما او چې ارزو پرسکا کی پی کی ته زما ملم جباتا نو چې زما اکسس دغه سيزونه د انفراستراکچر برابرۍ چې کی پی ټوریزم یا دغه کمپنیانی دا سیس په د ټکنالوژي باندې چولې چې یو سړیو ګوري چې د دې ریویو سور دي چې دا څنګه دي فیسیلیټیز دي اکټیویټیز دي بل د دې پیکیج د پاره یو اتنټیک ریلایبل ټریول اینڈ ټور اپریټر پکار دی چې هغه د پاره او دې سړی سرزم زب سیف هم ماته به کوم پرومیسی لکه پرومیس لیس او ډیلیور مور خبر وي چې زه ته د شنش نه باغونو خو بیا دل تراشی بیا زما سره په ایرپورټ کې ګاډی نه یو الته می سره بیډ نه یو ته چې اورې غ درې تن په قسم لای او سلور تن په یو روم کې ددا نه دی پکا دویم کمیونیکیشن شو دریم دا چې ویزا پروسیسینګ چې حکومت دا پالیسی دومره آزاد کی چې لکه ګوره داس وې چې کلستا بارډر اوپنس کړ کنه خلک په دیوال باندې نه راوړي خلک په دیوال باندې نه راوړي چې تا دروازه کولاو کړ خلک پرازی او پراپر چینل دویم خبردار چې دلته تعالی د دوی ټریننګ ډیولپمنټ پکار دی کوم چې ټور اپریټرز دي د دوی ټرین ډیولپ چې تبر ټور څنګه هندل کړي بیا په پکت راځي چې هر دې کمزې کې پاتې کیږي تاسو یقینو کې د ټاول سوپ او د فوډ پریزنټیشن ایون هغه ویلکمینګ نه چې د جهاز نه راکوشي ټورس تاسو ته وایي چې ویلکم ټو پاکستان یا ویلکم ټو د لینڈ اف هاسپټیلټی د دې سره هغه یو وام ویلکم نه دی هغه کې انرژي زت لکه زرا او رسمه او ما هغه شین کوټه چولی ویس کوټ او هغه مینټیننس غای ما چې هغه راځي زه ته دسی بد بد ګورم تاسو وایي ټورس په بیا راشي ملیشیا تاسو څنګه چې هغه ته وایي چې سلامت د تنگ په خپل جبه کې چې ویلکم ټو ملیشیا هغه په دې باندې کامیاب دي دویم کمپیریزن هغه مسلمان ملتي موږ مسلمان ملک دا وی 30 میلیون انټرنیشنل ټورست ارایولز دي او 32 میلیون دا وی آبادی ده دا دری انډیکیټرز مای ګاډ دویم انډیکیټر دا وی دی 21 بلین یو اس ډالر دا وی ټوریزم ریسیټس دي لکه دا پیسې چې خرچ کیږي په ټوریزم دریم 3.5 میلیون خلک په جابز دي ډایرکټ اینڈ ډایرکټ او 14% جی ڈی پی ته کنټریبیوشن دي دا راتوې چې سیفټی څومره مهمه ده یو ټورست یو ځیتځي ډیره مهمه سیفټی ده چې اوسړی یو ځای سیف نه فیل کی نو بوختو هر هغه لکه خدای والي دي چې غلطه دي چې هغه وی چې زوال ته سیف نه مانز ټور تاسو باندې د لیژر دی ټوریزم یو لیژر اکټیویټی ده کنه نو سیفټی تاسو بالکل صحیح منشن کو رومبي سیفټی رومبي سیفټی بیا نورې خبرې صحیح شاید کوم تاسو طرف سره زما
او د خزو حواله سره خبر کوم چې څنګه تاسو ویل چې څنګه تاسو را لې تاسو کم هیټ وکړه تاسو کم خلق فیس کوم پرابلم تاسو فیس کل او اوس چې تاسو خامخا خپل علاقې ته بزئی د زنه خو سره ملاويږي دا چینج اوس څومره تاسو ښکاریږي چې پوزېټیو دی او تاسو خپل کرونه کې اساس غو نور خويندې چې راوتی دي چې هغه د خپل سیمه خو ته پاره کار کوي هغه څومره د خپل سړو یا خپل سیمه سوچ یا تصویر بدل کړی دی نجیب اوس خو ډیر سیزونه بدل شول او د چې ورته ګورم نه خوشاله ګم ډیر زیاته دیر کې چې کله ما 1994 کې کار شروع کړو نو په ما باندې زبو ويم چې ما باندې ډیر اعتراضات وو که زه اوس ګورم اوس چونکې ډیرې زنانې دي ډیرې پیغلې جنې کوي راووتلې نو هغه پریشر خود به خود ډایلیوټ کیږي خو دې کې افسوس صرف دا دی چې لکه موږ ښځې به همیشه ولې جسټیفای کوو چې زه دا کار په دې وجه کوم په دې وجه کوم په هغې کوم او دا کوم تاسو کله ایکسپلینیشن ډېر زیات هغه لایف هم په هغې کې دغه شي که نه اوس خو زه خوشحاله یم زموږ ډیر شي کم دی په ټول پاکستان کې په دنیا کې یو ډېر غټ نوم لري د ښځو حوالې سره زموږ سره بیډمنټن پلیئر شته سکواش پلیئر شته زموږ سره سایکلیست شته سمر خان نورینا زموږ سره د پاکستان ټول کم عمر ینګ پولیټیشن شته د لوور دیر نه داسې چې کم دی سي نورې ډېرې پیغلې جنکۍ دي اوس نه سوه سی ایس ایس ته زه ګورم راځي ایگزام ته تیاری کوي زموږ په دیر کې نه سوه اے سي چې کم ده فیمیل اے سي لګېدلې اسسټنټ کمشنر چې کمه ده نو یو شفټ را روان دی او بل دا ده چې اوس کله الیکشن کیږي نو په پولنګ سټیشن کې چې په 5 بجې باندې د ووټ ټایم پوره شي نو هغه په دیر کې اوس دا دیر تیره دوه الیکشن کې هغه ټایم هغه اسټنډ کې شپې 12 بجو ته لاړ شي چې کم ځای کې فیمیل پولنګ سټیشن دي نو موږ صرف خبره دا کوو چې همدې سیزن لپاره موږ سټرګل کوو خو د دې په جسټیفای کولو کې زه اکثر خلکو ته ما سلیری شکاله واغسته سلیری شکاله نو زه دا نه غواړم چې هر جنۍ هر ښځه به خپل سفر کوي نه به د ژوند 40 کاله اول انویسټ کړي د هغې نه پس به هغه بیا راځي منی او دغه کوي بنو شفټ روان دی خو دا ده چې په دې شفټ کې وزن سړو لږ رول دی او هغه دا دی چې هغه دې ښځې ته مطلب نور سپورټ ورکړي او د هغې په دې کې پوټینشیل باندې لږ یقین وساتي صحیح پرمختګ د فراغی له مقور کی تاسو ډیره خاصه خبرو کوم چې د میت لو هغه تاسو دا ویلی چې روزو زیاتره زما چې کوم فوکس هغه په ځوانانو باندې دی چې هغه له سیاسي شعور تاسو ورکه هغه کنیکټ شي او سیاسي کوم حالات دي په پاکستان کې تاسو مخې ته دي صحیح ده ما مخکې ذکر وکړو بس اوس خو سیاست دا پاتې شوی دی چې به زه به تا ته غل ویم ته ما ته غل وایي زه به تا ته بد ویم ته به ځکه ستا غلا را وباسم نو په ځای دی چې ته ما دا وچ د غلا ما نه ده کړې یا مې څنګه کړې ستا دا تا چې دا پټ کړې دي که تا په کیس روز چې تا قتل کړې نو زم نه کنه تا خوم کړې ده کنه بلیم گیم اګه نه غ بلیم گیم روان دي نو په داسې حالاتو کې څنګه کولی شي تاسو غوندي خلک چې هغه خلکو له شعور ورکی او هغه صحیح لیډرشپ اغه له شور کې چې هغه صحیح لیډرشپ انتخاب وکړي یا سلیکشن وکړي دا غي بالکل ګوري انفورچونټلی نجیب ازاک سر خلکو ته په پاکستان کې پولیټیکل پارټیز دي پولیټیکل انسټیټیوشنز نشته لري هر پارټی له پکاره د پولیټیکل انسټیټیوشن وي دا یو ځای جلسې د رسول نه علاوه دوی له پکاره د دوی سره فول ټایم ټریننګ انسټیټیوټ ور سره وي او دوی د وومن او د یوت د ووټر د هر چا ټریننګ باقی دا کولای چې پاکستان آئین سوي صحیح ده بیا ستاسو حقوق څه دي بیا ستاسو ریسپانسبلټیز څه دي زموږ خلک به تاسو کوم خبره وکړه کنه اکثر خلک وایي زما حق دی څوک دین نه دي خبر چې زما ریسپانسبلټیز څه ده نو موږ یو ته موږ دا وایي چې ستاسو پولیټیکل رائټس دي ستاسو سیویک رائټس دي بټ یو ار ریسپانسبل چې لکه څومره سيزونه دادي چې تاسو ته ریسپانسبل یې نو موږ لیډرشپ ټریننګ جوړ کړو او په لیډرشپ کې اهم خبره موږ مورل لیډرشپ وایو اوس کې لیډرشپ تاسو وایي کنه یو ایکستریمیست ګروپ چې دی دا غیم لیډر دی خو موږ نه غواړو چې خلک دی اغه لیډر موږ ته مورل لیډر جوړ شه چې ته په دې سبا خپل غلا نه جسټیفای کی چونکی بل کړی دنو تبا عام غلا کې اټس اوکے نو مورل لیډرشپ موږ پروموټ کو لګی یو موږ په گراس روټس باندې یوت اورګنایز کو غوړو ټریننګ ورکو ایکسپوژر ورکو هغه موږ دی ادارو تراولو صوبایي اسمبلی تراولو نیشنل اسمبلی تراولو کمیشنز ته بوزو هغه ته موږ ګوي چې لکه دا اداري دی دا فنکشن کوي او دا تاسو په کار کې دا کردار ادا کولای شي ووټ استعمال چې کم دی ټیک شو خپل مرزي دا ووټ دی اهمیت دی ولی تبې کې ولی بلکې زه تاسو دا ویم نه جی وات موږ د پولیټیکل اویرنس لري لري خبره ده زمو ډیر خلکو ته خدو سره پوره ووټ کاست کولو صحیح طریقه نه ورزي زمونږ وسه په پاکستان کې ډیر غټه شرحه د خراب ووټو نه راځي الیکشن په ورځ باندې سټیم په الټو پټه لګولي کاغذ غلط پیک کړي به تاسو شکل هغه دغه کې ورچې ورته نو دا ډیر مسلې دي نو زه هم په دې کې دوران کې د پولیټیکل یو خبره ده چې مونږ چې کوم سیول سوسایټي اورګنایزیشنز یو مونږ لګې مونږ ډیر ټریننګز ورکو خدا کار اب زمونږ نه ده زمونږ کار ده چې خلکو کې اویرنس پیدا کړو تاسو پولیټیکل رائټس ته نه چې مونږ ټرین کو خو مونږ ځکه ټرین کو چې پولیټیکل پارټی سره ټریننګ یونټ نشته لري خو یو کار بس مونږ شروع کړی دی چې مونږ کم پولیټیکل ورکرز ټرین کو نو مونږ دې ته دا وایي چې خپل پارټی ته کله لاړ شي تاسو په پارټی کې یو دا سوچ کلټیویټ کړئ چې تاسو
هغه دا ټریننګ تاسو نور ورکر ستور کول شو ورو کې زه دې سره شفت راځي موږ دې لاندې چې کم دې موږ په لوکل باډیز کې څونه الیکټډ کونسلر دي یا پوتنشل کینډیډیټ چې کلی دې موږ ټریننګ ورکاو او هغه کمپیریټیولی لکه دا وي ډېر بهترین کارکردګي صحیح نجيبه هغه زنانه چې سبق یې ټکې نه ویلې هغه زنانه ته دا بجټ پروسس دې دا پلانینګ څنګه کیږي سکیم څنګه جوړیږي ریزولوشن څنګه لیکل کیږي تا ټول سيزونه هغه ته موږ دې سې ذکر دي چې تاسو کې نه ویندې په پولیټیشن نه با هغه تاسو ته دې هغه نالج به ذاتي هغه لوي صحیح ده ستاسو چې کوم ټوریزم کمپنی ده کنه پنومبرا پرومنا ګلوبل پاناما پنومبرا دا کوم جبي ورډ ده صحیح ده دا راته لګوای پنومبرا دا خو عربي ټکیب دي قران کې او کوم ځای کې اکټیو وي د ټوریزم حوالے سره مونږ هو ملیشیا کې اکټیو یو پاکستان ته اوس مونږ ان شاء الله ان شي یو او دین علاوه مونږ کوم دی ټوریزم ملیشیا چې پروډکټس دی هغه مونږ په میډل ایست یو ای او کویت او هغه تقریبا ایست افریقا او ویسټ افریقا پورې مونږ چې دی دا د ایڈورټایزینګ پروموشن کمپین چلی ملیشیا ته ځو تلم 2008 کې اف کورس لاړایما ځین خلک ته تاسو ولې ریکمینډ کوي چې هغه ملیشیا ته لاړ شي وجه څه ده نو ملیشیا خو رومبه دا دی چې دا د خصوصي د پاکستان خلکو لپاره په حلال ټوریزم کې حلال ان ټریول او توای ایچ آی ټی په دې کې په ټاپ لیست باندې ته مسلمان او تزه او دا یو فیملی ډیسټینیشن ته فیملی سره زین ډیر ډیسټینیشن دای ډیر موزرت سره چې هغه ته فیملی او ویکیشن او شان نشي دغه کولې زموږ چې حلال دریم خبردا چې افورډیبل دی ته دې په ځای چې تاسو یورپ ته ځای یا تاسو نور بیچز ته ځای یا نور چې کوم ډیسټینیشنز دین ملیشیا چې کوم دا ډیر افورډیبل ده د پاکستان سره برادرلی ریلیشن شپ دی بی ټو بی کانټیکس دی پیپل ټو پیپل کانټیکس دی دغه شموږ چې دغه ماډل موږ دلته ریپلیکیټ کو بینګ پاکستانی اکونومیکلی دا سمر دغه د کسو پاړي چلاټ شي نو اکونومیکلی هو ډیر افورډیبل دی او د ویزا اون ارایوول د ویزا مخکې د پاکستان لپاره ان ارایوول وا او بیا سده حالات د وجې دا ان ارایوول نه د خو ویزا پروسیسینګ یا ویزا اپلیکیشن ویری ایزی ډیر آسان انلاین هم کولای شي تاسو د امبیسی په تروم کولای شي ها آیا تاسو چې یې تاسو تاسو کوم ارګنایزیشن دی تاسو کوم کمپنی دا په ویزا غسل کې ټورست سره هیلپ کوي کنه تاسو صرف گاید کوي بیا نور کار دی نه مونږ خو زمونږ څنګه چې ما تاسو سره مې وي مونږ صرف ایز ا کمیونیکیشن یو د دې لپاره بیا نور چې کوم خلک دی هغه به ټریول ان ټورز خلک هغه لایسنسډ خلک ها زمونږ صرف پیکیج او اویرنس راوسته دي یو ډیسټینیشن پروموټ کول لږه فار ایگزامپل زما لیشیا ته زما نو تاسو ما گائیډ کې چې لکه الټا سوسې دي څنګه څنګه وځي تاسو سوسې ریکوایرمنټس دي او دا ټول خبره صحیح ده اغه نه پز کوم کمپنی سره د کیګم کانټاکټ کوم او زما پلان جوړي هغه زما تاسو دی او دا کمپنی په باګیتا له یو اټرنری جوړي تاسو دې نه ویزه واخلې الټراس ایئرپورټ کې باقی تاسو دا وی ترانسپورټ کا سولاړي صحیح ده اخو بوزي باقی د تاسو بلدا چې تاسو مو ویځه وي پرامیس لیس او ډیلیور مور بکی تاسو ته بلک شنه باغونه خولي هو کار به تدیر کی صحیح ده ٹھیک ده ثانک یو ویری مچ شاد بیگم تاسو ډیره زیاته مننه تاسو هم داسې کامیاب اوسئ ځکه تاسو خو نه خوین دي چې هغه مخکې راځي نه یوازې د کی پی بلکې د ټول پاکستان د خزو یو مضبوط عکس چې کوم دی هغه نړۍ ته وړاندې کوي او تاسو د پالیټکس کوم خبرو کې تاسو د نیو جنریشن کوم خبرو کې تاسو د خزو کوم خبرو د نن وخت ضرورت دی په دې وطن کې باید چې خلکو کې سیاسي شعور ووسیږي لکه د ګډو بوزو باندې یو کس پسې شپونکی پسې نه روان کنه خپل یو سوچ فکر هم ولري ډیره زیاته مننه ثانک یو تاسو ډیره زیاته مننه ثانک یو مخلي دي چې یو ځل بیا تاسو پروګرام ته راشي او موږ په دې باندې خبرې کوي چې اوس انټرنیشنل ټوریزم چې کوم دی نه هغه پاکستان کې زیات شوی دی او خاص کر زمونږ دغه علاقو ته څنګه چې تاسو چې سوئزرلند سوات او دې طرفون ته وي کومراټ د دې طرف ته چې کوم دی کنه دغه سيزونه ترکیو کې زمونږ خلک چې کوم دی هغه یو د خوشاله او سوکاله ژوند کوي جی لیدون کوم دی سره اجازه ته لو ان شاء الله کې جون خیر سبا بیا تاسو سره ملاقات کیږي په لوی الله مسپارم د الله پامان